دی مخ کی آیات مبارکہ کی او ورپسی آیات کی د توکل ذکر تیر شو توکل ترک د اسباب تم نو یو پاس باب باندې اعتماد تم نو وی بلکې کم اسباب چې الله جایز کړی نو هغه به استعمال کی او نتیجه د کار به الله توسپاره دي ته توکل وی لکه رسول الله علیه السلام د تمام متوکلین او سردار دی په غزوه احد کې دوز غره واچولې او په سر مبارک باندې د فولاد جنگی ټوپۍ کې خوا ور اسباب ترکړی دي او د سردار د متوکلینو نو که څوک د اسباب جایز او اسباب پر خودو ته توکل وې د ام بيدینی دا او په اسباب به اعتماد بنکې پاسباب و اعتمادم بیدینی دا لکا صحابی را غلی ویو ہمیں اللہ تا اس پارا للا اللہ حبیبی لارشا گوڑا و لہوتڑا نو بے اللہ تا اس پارا نو سچ استا وست اغا اسباب استعمال کا او د جائز و اسباب و نفس دیوشی نتیجہ اللہ تا اس پارا دی تتوکل وئی وَمَا كَانَ لِنَبِيِّنَ وَنَدِي مُنَاسِبْ دِيَوْ نَبِي دَفَارَ دیس یو پیغمبر علیہ السلام دفار مناسب و درس ندی اَنْ يَغُلَّا دَا چِ خِيَانَتُ کی پَمَال دَ غَنِيمَتْ کے وَمَنْ يَغُلُّ او هر غچا چې خیانت کو په مال د غنیمت کې یا اعتراض للبو کې بما غلا فهغ سچ خیانت کړي وي يوم القيامه فورز د قیامت ثم توفى كل نفس بیا بپور ور کړي شي هر یو نفس تا ما کسبت بدل دا غامل چکڑے دے وهم لا یظلمون او دوی سرب ظلم انکڑیشی اصل کی دا الغل مانا صدا وی الاخذو بی خفیت یوشے پپٹر آغشتو تاوی و اصل الغل الاخذ بخفيه يوشيب پټرا خلی بیا د دې استعمال پغلا کیم کی او خاص کر غغلا چې د غنیمت نوی خاص کر غغلا چې د غنیمت نوی اپیو غزا کی او صادر نو نو چاوی کی دیشی دا اللہ رسول علیہ السلام غستی نو دا آیات مبارکہ اللہ رولی گلو اغٹ گناہ کبیر دا چی جہاد کے ادمال غنیمت نس شیپ اٹھے دیکی دا ٹھول مجاہدین و غانمین و برخدا سچی رسید الله په قانون کې ناغضب دغه مجاهد او د شریک فل جهاد داغي سبي افمن استبار دوان الله آیا هر غسوب چې روان شوي وي رضوان الله درزاون غید الله پسې کمن نو دې کی دیشی پشان دا اچا با ابي سخط من الله چغاخت شوی په غوسه سره د طرف د الله نا و ماواه جهنم او زید ورتلو دا جهنم نه و بئس المصير
او بد دا جهنم زید ورتلو هم درجات مخی گره دا اهل خیر او دا اهل شر ذکر شو هم دا دا خیر خاوندان چی مومنان دی یا دا دا شر خاوندان چی کافر دی دیو خاوندان دا درجوی پنیز دا اللہ دا چاب دا نیکو درجیوی او دا چاب دا جہنم درجاتوی واللہ بصیرم بما یعملون او اللہ لدن کے لپاس بانی چی دوی کم اعمال کوی لقد من الله بشك انعام کړل الله للمؤمنين فمؤمنانو باندې اذ بعث فيهم رسولا کله شرا له غلې او پدوي کې پیغمبر من انفسهم د دوی د نفسونو د دوی د جنسنا يتلو عليهم آياته لولي پدوي آیاتونه د الله او يزكيهم پاک وي دوی ويعلمهم الكتاب وتعليم وركوي دوی تد کتاب الله والحكمة والسنة وإن كانوا اگر کودي من قبل مخد دينا لفي ضلال مبين خامخا فغمراه اخكاركين الله انعام احسان کړي چې خاتم النبیین علیه السلام او رحمت للعالمین دنیا ترا لګلې من انفسهم اے د نسب د دی بشرونا او د جنس د عربونا د بنی آدم او نان د ملائکو نه د پیرانو نه عدلت امام روح المانی ذکر کړي وای د شیخ ولی الدین عراقی رحم الله نه چاته پوښتکو اهل العلم بکونه صلی الله علیه وسلم بشرا ومن العرب شرط فی صحت الایمان او من فروج الکفایا اے دا خبر باندې علم ساتل چه رسول الله علیه السلام د بشر نو د رب نو آیا د ایمان په صحت کې شرط دی او کدا د فرض کفایه او نه دی ناغي جواب ورکو چې دا په صحت د ایمان کې شرط دی وای فلو قال شخص یو سړی وي زما ایمان د پرسالت د محمد رسول الله علیه السلام چې ټول خلق ته الله را لېګلې لیکن لا ادری هل هو من البشر وما لپتنشت شدا پیغمبر علیہ السلام د بشر نو او من الملائکہ او کد ملائکو نو او من الجنو کد پیریانو نو او لا ادری یا ما لپتنشت هل هو من العربی او العجم پیغمبر منم چی اللہ را لگل خوپتنشت شدا دا عربو نو کد عجم نو وی فلا شک فی کفره د دپا کفر کی بشکنی زکر د قرآن تکذیب کو قرآن بار بار وی چې رسول الله علیہ السلام د بشر نه دی د عرب نه دی د عجم نه دی نو دا بشریت منل او دا چې دا د عرب نه دی د ملائکو پیریانو نه دی دا ایمان په صحت کې شرط ده او دا بار بار قران ذکر کړي او دا شان آیات درته سوره بقره کې تیر شو یو سل یو کم دیرشم الته تفصیل شو او دې وګوره مون قران زده کو د قران دا اوریدو د ویلو د کولو مقصد سره تزکیه ده چیز مونگا قائد پاک شی باطن مو پاک شی ظاہر مو پاک شی نگو نماتا صلیوی روزانہ سڑے زان سر حساب کئی چیر ما دور رضی درس کو سفرک زم محسوس ہو زما پا اخلاقو کس تبدیلی رالا دیستر کو چی غلط قتل کول اغی کس کمیرا ہے
دی غوګونو غلط اوریدل کو لغې کس کمیراغه روزانه ځان سره عمر رضی الله نو به حاسبو قبل ان تحاسبو ځان سره حساب کوي مخ کې د دین چې تاسو رب حساب وکړي شي نو د قران د تعلیم او تعلم مقصد د پاکواله روزانه دې سره ګوري چې مال څه حاصل شول وګوره که څه حاصلېږي سره الحمدلله وای او که څه نه حاصلېږي نو سره الله له توجه کی دا ګوره داسې کتاب دی چې دا د دیوان ظاهر او باطن پاکيږي نو ار وخت ځان سره محاسبه پکار دا اولما سوابتکم مصیبتن آیا هر کله چې ورسید تاسو ته مصیبتن څه تکلیف دوحت په میدان کې نو تاسو له خفقه یې کد اسوبتم مثلیا بشک رسول او تاسو د چند دی د دې د چند تکلیف مر رسول تاسو ناو یا صحابه کرام شهیدان شول اتا سو کافر او یا وجلی او یا مفکید کی روشتیو قلتم تاسو وای ان هاذا دکم زین ددا تکلیف قل او فرمای حبیبا هو من عند انفسکم دا تاسو د نفسونو د طرف نه ان الله بیشک الله علی کل شیء قدیر په هر یو شی قدرت او طاقت لرونکی دی ایک گور دلته وی چې دا تکلیف رسېدلې دا ستاسو د نفسونو ز طرف نه دی دا الله حبیب پوهت کې 15 کسان کې نولیو امیر په جوړ کړو چې مورچه باندې پریزای د چې جنگ شروع شو کافر ماته او خوړه نو دای کې تزلزل راغیل ته اوس موږ څه کو کافر خو تختیندل مورچه پرې خو نو زکه وی هو من عند انفسکم او دا ګور الله موږ تاسو لخی چې مدد د الله برازي د الله د حبيب پتا ودارای او د الله مدد به بنديږي راغله مدد به واپس کی چې کله دا غي د سنت اتباع نوي تاسو مرکز او مرچ پرې خوا تاسو سوکل مرکز او مرچ پرې خوا یاداد چې من عند انفسکم داو او یا کسان په بدر کې مسلمانانو کې ديان نیولیو نو دا غي بارکه مشوره دا او شوا ا کچره دامو دا مقتل کل ورنا آئنده بد دی مقابله کې تاسو ناو یا قتلی نو صحابه کرام فدیه واغسته کې ديانو نا او غي قتل نکل او دا غی په بدل کې د دین او یا کسان قتل شل وېدا خطا صفه کړي و چې خیر دې موږ نه دي شهیدانو شي شهادت خلوې مرتبه قل هو من عند انفسکم غم کې خبره هي رشي و مد عرش مالک ور ترایا دکا چې تاسو لویلو چې خدا او یا قتل کوي کې دیا اک فدیه مو واغسنو تاسو نه بدوم را بیا په آینده غزا کې شهیدان کیږي او درې ما وجه هو من عند انفسکم داله تاسو لمخ کثیر شو الاحد کې الله د حبیب مشوره دا او چې موږ د مدینه منورې نه بار نوزو ځان ته په مدینه منوره کې لا جوړ کو نو کو دشمن را دن شو دفاعي جنگ وکو اباز نو جوانانو چې رئیس کې د شهادت تمنا و یي قربان موږ به دشمن له میدان لبار کې وای هو من عند انفسکم دا دری وجو لما او ذکر کړی وما اصابکم یوم التقى الجمعان او هغه چې رسیدل او تاسو ته هغه چې رسیدل کوم تکلیف تاسو ته یو ملتقل جمعانی
پرز د ملاوی دو د دو ډلو په میدان دوحد کې فبإذن الله نو دا په حکم د الله دا سید تقدیر فی صلوا ولیعلم المؤمنین او دید پار چخکار کی مومنان خلقتا او منافقان میدان پریخو لار الفعین مککی او دا اللہ حبیب پریخو ولیعلم الذین نافقو او دید پار چخکار کی اللہ غکسان چی منافقانو وقیل لهم ویلشیو دی منافقانو تا ویلشیو اغویت تالو راشی قاتلو فی سبیل اللہ جہادو کئی فلارد اللہ کی او ادفعو یا دفع کئی دشمن دخفل زاننا قالو نویلو اغویلو نعلمو کتالا کچرسی منگ پویدل پجنکو لباندی لَتَّبَعْنَاكُمْ نُخَامَخَامُمْ بَتَابِدَارِ كَرِ وَسْتَاسُمْ هُمْ لِلْكُفْرِ دَا مُنَافِقَانْ كُفْرَتَا يَوْمَئِ دِنْ فَدَوَرَتْ أَقْرَبُ دِرْ نِزْدِيُو مِنْهُمْ لِلْإِيمَانْ دَدْوِينَ إِيمَانْ تَا يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ وَائِدَيْ فَخْفُلُ خْلُوبَانِمْ ما هغ خبری لیسا فی قلوبهم چی نشتا دے پزرونو ددوی کے والله اعلم بما یکتمون اللہ خپو دے پا غصبانے چی دوی پٹوی اے دیتا ہوئے لیسو دو خبرو کی دیتا اختیار ملاو شو چی آخرا شئی قاتلو فی سبیل اللہ دا اللہ لارا کیو جنگی گئی نو کدا اللہ لارا کین جنگی گئی نو دا زان نخور سوک دفاع کئی و ادفعو دشمن راغلی دے مدینی منوری تا پکور و بچو زنانو حمل کئی نو دشمن دا زان ندفع کئی یا دا مانو که جنگ نشکولے نو دفع که دشمن زمونگنا اڈالا کو بدر بانے ڈے رشی مون خوب در باندې ډېر ښکارو بعض علما وی دا آیات دا معنا را اېدا خیرت د فارو جنگي قاتلو فی سبیل الله اکا خیرت نن جنگي او دفعو د دنیا دفاع خزان نو ککنا دشمن کرا غې کور بچی ارس بدلی تاړ کی قالو لو نعلم قتال لتبعناکم د دې غن توجيهات علما وکړي نو لیکون کې ولزان تیار کړي چې تپوس کو بیا الله جواب راکول شي یا بھائی قالو دی منافقان ویلو لو نعلم کتال لتبعناکم یو مقصد علماء دا ذکر کړي لو کنا نعلم انکم تقاتلون ما اسلمناکم کوم له پته وی چې اسلام کې به جهادونه او جنگونه وي موږ به سره اسلام نه وروړې خو موږ وی دي کې خو به قتال ني موږ به سره اسلام نه وروړې بعض اهل علم لکه ابن جریر ابن شهاب رحمه الله دا معنا کړي دیم مقصد دا لو نعلم قتالا ویکم پوی د پجن باندې لتبعناکم نخام خام بستا ستا بداری کړي وا موږ وی جنگونه سلی دي مو ټول فر خوراک سکاک کړي جنگونو باندې نه پويګو کوم په جنگ پوي دې نو موږ به خامخا تا وداري کړي وې درې ما توجيه دا خو سوچ وکوي قران د پوره سوچ او تدبر کتاب وې
کمون پوی دے چی دا قتال لے خام خامون مستاسو تا بیداری کنی وا وی قتال او جنگ کی خو مساوات پر برابر وی یو پل د دشمن زور او بل پلم یو شانتی دے تاسو لو گرئی چن کسان یئی اصلی هم در سر نشتا او دشمن سمر ڈیر دے او پزور کے دا خو قتال لے تاسو غزان کردی لغرزوائی او مون غزان کردی لنغرزو دا درم مقصدو دی آیات مبارکا یو سلورم مقصد علماء دام ذکر کرنے لو نعلم قتالا اے فی سبیل اللہ کمون پوئی دے چی دار اللہ لارک جنگ نو خام خاستا سو تا بیداری با مکڑے وے دا خود اللہ لارک جنگ نے لیکن اس بازی نا پوئی وی دا خود پزمک جنگ نے ادا خود پفلانی شی جنگ نے دا خود اللہ لارک جنگ نے رشید اللہ لا رکینا یاسی سا مقصد بلی نمون خواسی جنگونا نکو یو پیزم توجیح پک علماء کرام دام کری لو نعلم کتالا لتبعناکم وی کمون پوی دے چی مون سر جنگ دے نخام خاتا بداری و مکڑی و مون سر خویس مخالفت نشتا و یهود اسرائیل خو زمو خپل کسان مونږ باندې خو هغه ځان چې اسکولې وی ډوډۍ پړلې و مونږ سره سره جنگ نشتا تاسو سره جنگ لري لو نعلم قتالا معنا لتبعناکم کچره مونږ پوی دی چې مونږ سره جنگ نه نو خامخ مونږ بتا ویداري کړي و لکن ليس للمخالف معنا مزادا مون سره سه دشمنی نشتا اګوره منافقت وای د اسلام او د کفر په منس کې او مرتبه تا وای دا منافقان کفر ته په دغرز ډیر نږدې او د دوی نه ایمان تا ځکه د کفر کلمې د خپل نه رويستا د کفر کلمې سو کدخلې نه رويستا نزان له ګور مختلف قسم بهانه لټولې ځان ته مختلف قسم بهانه لټولې اے الله وي دا امباز علما وي وي دا تنسیس ته من الله تعالی علی انهم کفار حسن بصری رحم الله وی چې الله وی اقرب فهو اليقين بانهم مشركون چې دا سړي مشرکان دي الذين هغه کسان قالوا لاخوانهم دا آیات و لفظی ترجمه تا گوری الذین دا هغه کسان دی قالو لإخوانهم چه ویلیو دا اخپلو رونو تا ویلیو دا اخپلو رونو بارکیم وقعدو او دا ناستو پخپلد جهادنا لو اتواعونا کچت دا زمونتا بداری کڑوے از مونږه منلې او د پیغمبر علیه السلام سره jihad سعود نه وې ما قتلوا ندوی بوجل شوین وې قل فرمایا فدروا عن انفسکم الموت زید فکای دخل زانون مرګ ایو یا خو jihad سعود زکه دغه شنو ته خنوز په کار دې ته خور مړ کېږي نه عزت حکور کے ناستے و میدان توزینا نوزی دفع کئی دخپلو زانونو نمرد ان کنتم صادقین کچرت ییتا سورشتینی اے مرگ برازی
خدا خو خوش نصیب وتا شهادت ملاویږي. مرگ خامخار راځي کو څوک ډېر رمضان یې رہی او ډېرم دې پال فریس کئ خود مرگ نخلاصې نشته رسو سورې نساء کرا روان دي اے نما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدا. کمزے کی چیئی نتاسو بمرگ را گیر کی اگر کپ پخو پخو کلا گانو کیئی پخو کلا او پسو کی دارو او پڑے رفاظت سوگ دمرگ نخلاسی گینا وی تاسو دی وجن میدان تو زینا او درونو بارک وائے کمونگ سرو نو دیبا وجل شوینوے. علی رضی اللہ عنہ عجیبی عجیبی خبری دی وی سوکی دار ولانو گرسو کئی تخپلو مشرانو او خاص کر ددا سے اہم وش خاصو دا ضروری دا. علی رضی اللہ عنہ وی سوکی سو دار تا ہوئی وی چانے میں سوکے کہ برا والنا ککتا والنا پا خبرو رسی لئے کہنا دی خبرو کسو را حکمت پروتتے سوکے خو میکے خو برا والنا ککتا والنا دا بدا ټول پس اونو سوکی دار والاڑی خو جی برا والو غواڑی بیا پس سوکی دارو نخلاسے گئے سوکے سنت دا خدا دا کته والو نه دا بروالکو غواړي نو تدبیر د تقدیر اس قسم مقابله نشي کوله. احادیثو کې راغلي داوود علیه السلام بادشاہ دی مجمع الزوائد کې دا حدیث دی دای چې وقور نتلل نو بس دروازه به بند ک طالب اولغولا د دې کور نه بارو ته یو بیبي بارو د دې کتل د کور په سه نه غولي کی او سړې ولاړ دې ویته شو کی به اجازه زمون کور تراغله دا حق داوود علی السلام راشي سمره غصب شي دې کی داوود علی السلام راغې دروازه کلاو ک سړې د غولي سه په مرز کې ولاړ دې ویته شو کی به اجازه کور تراغله رویزاغه چې په بندو دروازو باندې ګمنا وی خمل کل موت وی آو وی خم برتا وی وقت برابر دے وسا پکٹ پری و تو روح تیوا غسلو نو پکلا او پسو کی دارو اپا بندو دروازو سوک در ربد فی سلو نخلاسی دینشی ایک دا مرگ دا تیختی زیوی نو تروز اگو بچا معلوم کرے گئے اللہ سورہ رحمان کی وئی یا معشر الجن والانس ان استطعتم من تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا. اے د پیریانو د انسانانو ډلی کچرتا اسمانونو زمکو کی د خلاصی زیدر تمعلومی نو زید مرګ او د الله د فیصله نزان بچ کئ دربد فی سلینا سو خلاص دی نشی ولا تحسبن الذین خام خا غمان مکو پاک کسانو باندی قتلوا فی سبیل اللہ چی وجل شید د اللہ فلا رکھے امواتا دمرو غمان پہ مکوا بل احیاء بلکی دوی جون دی دی عند ربهم يرزقون او پنیز رب د ذوی ذوی تر رزق ورکول شي فرحین بما آتاهم الله دای خوشالی کون کی دی بما په نعمتونو باندې آتاهم الله چور کړی دی ذوی تعالی من فضله د خپل مهربانینا وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ او دی زیر حاصلوی بِالَّذِينَ پَبَارَدَهَا وَكَسَانُوا كِي لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ چِ غَيْلَا پِ وَسْشِوِي او زَيْشِوِي نِدِدِ دِوِي سَرَا مِنْ خَلْفِ مُرُسُّ دُدْوِينَا.
الله خوف علیہم دا چې نبوي سي رفا وي وانه ولا هم يحزنون او نبوي غي غم جن اے شهدا درست سرونو بارک وي چې مو خو شهیدان شو زمون رستو سرونو پاتې شړیب جهاد کوي نو په موږ سیرا نو په موږ خفقان نو داسې به علم الله جولې کې خیر واچي اې دا الله تسلی ورکي خپل پیغمبر تا او دا غي مرګرو تا صحابه کرامو تا احد کې اولو امتحان راغې او دا آیات عام دي خو نزول فبارد شهدا او دوحد کې نه بلکې بعضو عام شهدا چې دي ابو داؤد شریف کې او حدیث راغله ابن عباس رضی الله عنهما او دا په مشکات شریف کې نه رسول الله علیه السلام فرمایل لما اصيب اخوانكم باحد ویکل چې رسول شو تکلیف او شهادت ساسورونو تپوهد کې جعل الله ارواحهم فی جوف طیر خضر نو الله غرزولی دای روحنا پخیټو ججورو د مارغانو شنو کې تریدو انهار الجنه اید جنت په نهرونو کې سریتا کوم من سماره او د جنت د میو نخري وتاویلا قنادیل من ذهب معلقه او رازی رام د فارا اغه پنجرو ته چې د سروز او رودي او رازوندی دی فیزل لارش پسوری د عرش کې کله چې دی شهدا او د دی روحونو د خپل خوراک هغه مزیو کته او د سکا کو د آرام مزیو کته قالو نو د شهدا او د هلوې مَن یبلغ اخواننا عنا عنا احیاء فی الجنہ سوک به خبر رسئی زمون رونو ته زمون د طرفنا چې مون خو جنت کې ژوند دیو نورزقو مون ته رزق را کول شي لالله یزهدو فی الجهاد دې د پاره چې دی جهاد کې بیمنیواله او د کی بی رغبتی او د کی او د جنگ په وخت کې بوزدل نشي نسو کو چې خبر را رسوله فقال الله سبحانه و انا ابلغهم عنكم الله ای زما شهدا او بندگان او استاسو پیغام بزور شو ددا دای خبر الله را رسوله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات اما صلی اللہ علیہ مخ کی تیرا وا او سوسو جوندنو نا او سوسو مرگونا دا تیرو چی قرآن سنت کی صدیحہ و تسلیمیں اما این سو پوری موری دلی سورہ بقرہ کی پینزک اس مواقعات رالل چی درم مرگمو او درم جوندنمو نگو را پا قبر او برزخ کی یو کس مجورن الله دې مردگان او تور کوي د عام مسلمانانو مقابله کې لوی ایصاد دغه ژوندون شهدا او ته او دای په نسبت پیغمبرانو ته لوی تدا سي ژوند دې چې پدې دې مزي او خوشالۍ حاصلې او الله دې دې کې کچره خبره خراب ولا نو د قبر په عذاب کې وي تک زموږ عقاید کتابونو لیکلي یود وعو فیه نوع من الحیات دی مڑی کی اللہ پخپل قدرت یو کس مجون واچے بقدر ما یتلزز و یتعلم پا دمران دازا چی دے دی جنت دا نعمتونو لذت حاصل ہے اپا دمران دازا چی دے دا عذاب غدرت مخصوص ہے دغه شانیات د لمخ کی سوره بقره کې تیر شو یو سلسله اور پنځوستم یو سلسله اور پنځوستم یستبشرون بنعمت من الله
زیر اخلی دوی خوشالی گی دوی زیر اخلی دوی بنعمت من الله پنعمت سرد الله د طرفنا وفضل نو په فضل سرا وان الله وبشک الله لا يضيع اجر المؤمنين نزايا كوي اجر المؤمنانو آیات کی نعمت او فضل ذکر کو ست مراد دی نو نعمت نو مراد هغه چې الله په دې کې نام کړو او د فضل نو مراد زیادت کرامت دی امام قرطبی وای د غمخ کې قول د تفسیر مدارکو د غمخ کې قول د چاو امام قرطبی وای بنعمت من الله نه مراد جنت ده او د فضل نه مراد پدې کې زیادت ده ور فضل داخل ده په نعمت کې خودی کی داغی پا نسبت فراخی ذکر کا نو دا فضل دا نعمت نفس راغلے علا وجه التاکید دا تاکید پا وجا اے دا شہداؤ لوی مقام نے یو حدیث کی راغلی وی دا شہید دا پارے وشپک خیونا نی ابازی وی پشمیر کی وجوڑی گی شمیر کی و جوڑی گی لوی مرتبه ده شهید اے پا اول زل کی دل اٹول گناہونا ماف شی چه دک متعلق دا اللہ دا حقوق سر دے او دیخ پل زی پا جنت کی و گوری دا روح و تو نمخ کی دل دا جنت غزی اللہ خی درم په شهید عذاب د قبر نی عام خلق د گناهونو د وجنا د قبر په عذاب کې مبتلاوي او شهید د عذاب قبر نه پامنوي بل دیو پرز د قیامت دا غلوی ير نه پامنوي لا يحزنهم الفزع الاكبر لو يربي پرز د قیامت و شهید با تفا منوی بلکی با خودشی ده شهید پا سربانی دیزت تاج یوم الغلر داغی ده دنیا و دما فیها نبا بہتروی بلا بدل دادا ده دا شهید سربا دواو یا حرو نکا ددب بیویان دواو یا حریوی او دا لفظ سبعین ده کسرت ده پار رازی ويشفع في 70 من اقاربه اي او يا کسان د رشتہ دارو چې هغه مؤمنان به خود ګنا د وجه نور تتل ور تلازم دي نو د شفاعت به قبول کړي شي ورته حافظ قران با عمل بارک لس کسان اغه حدیث کې علماء لیکلي سندي کلام دي او د شهید بارکی دیبد او یاو کسانو شفاعت بدد قبليږي امام ترمذي وايي هاذا حدیث حسن صحیح قریب وګوره دا د نعمت او د فضل تفسیر په حدیث کې راغلی الذين استجابوا لله والرسول اول د آیات لفظی ترجمه ته غوریا کسان استجابوا لله چې قبول والے کړو د حکم د الله والرسول او د حکم د رسول الله عليه السلام من بعد ما صابهم القرح پس دا غینا چی رسیدی دی وزوی تا زخمنا لِلَّذِينَ دَا عَكَسَانُ دَفَارَ آسَنُوا مِنْهُمْ چی اغوی نیک عملو نکڑی دی دوینا
واتقوا دا الله نه یریدنی دی اجر عظیم اجر بویلوی. دیکی او بل جهاد ذکر کئی دا غزوه احد نفس او آیات کی استجابو پا مانا دا اجابو دے او دا قرآن کی دیر رازی اے دا احد جم چکلا ختم شو او دا کفار واپس مکی مکرمه تلاړل نخ په مال شو ویلاله انت مسلمانانو چې دامم ختم کړي وزان له مغم سره پرېو امو خو نه پکېد کې سوکرا وستل نو دای اراده وکړ واپس راتلو چې بیا واپس راشي. نو دا الله حبیب ته وحی وشوا دی ته امتحان در امتحان ادا مون ته خی چې ګور لا ژوند دا سره کته وی او غم ختم جو خلاص شو ور پسې بل را روان دی اکبل ختم شو ور پسې بل را روان دی خلاصي کې با اعلی چې خاتمه په ایمان وشي پس کو چې کلیمه دی باد دې نصیب شو لال ټول غمونه کټ کړ هر څه به غم شو او الله دې دې کې کال تم د سړي خو خوینا نو د یو نور ور غمونو سلسله شروع شو چې داغه مقابله کې د دنیا غم لا څه شي. او نبی دې سلام ته وحی وشو رسول الله عليه السلام وي موږ دشمن په سيوزو وګره واورې موږ سره باغ سړې اوزي چې کم پرون میدان کې موږ سره او چا چې پرون پریخی و منافقان و واپشیوی دی موسر بنزی نگو را دیکی اللہ وی وی زخمون رسیدی دی و دی چا لاس کٹ دی دی چا خب زخمی دا وی دا سی کسانم میدان تر وطن چی یو پلے پیو لاس چول بل پلے پا بل خور اللہ و دا اللہ رسول وی چی میدان تر وزی دا د صحابہ و شاعت دی ارشوالی صفت کئی الذین استجابوا لله والرسول وی دا اللہ و دا رسول خبر قبول کرنے و ادا کلا من بعد ما اصوابهم القرح ارشوال وی زخمون ور ترسید لیو دا آغا چا دا شان بسطا پوسکے چی ارشوالی صفتو نا کئی سمر بدنصیب دے غسڑے چی دا آغا خلاو کلم د الله د حبیب د مرګرو پسې غلط استعمالي دین الوی بد نصیبی وکبځه کی الله تعریفونه کوي عدد کلمې سکے غد لیکل کوي د جبا هغه پسې غډې وډې وای رجابر رضی الله عنه زر پیش کو وی قربان زه خو پرون نوم خو وجدا وا کله چې د بدر جنگ نو د شپې د خپل والد سره وروغتو ورته وی بچي سبا د نبی عليه السلام او د کفارو جنگ ده نو داسې نشم کوله چې تا اولیګم او زپاتې شم زبزو ا دواړم نشوتلې کور کې د نه خوين دي ور د دې بعد صحابو نه زده کورم خوشید شو بری ہوئے التخبلا حیاب سنبالول دی الدشمن سرم مقابل را نتب بچی کور کی اوزب میدان تزب اگر کما تا شہادت ملاو شو نزما وسیعت واورا یو خوب ما قرزد دا بخلاس ہے او دویم دانہ خوین دی دی خیال بساتی عدد اوحد نمخ کی خوب املی دل و بعض صحابو خوبون اولی دل اللہ محافظ ابن قیم رحم اللہ زاد المعاد کی تفصیل ذکر کرے بدر کی ددئی سو پرشتدار شہید شویو ناورتوی او سور دی پس تمون لرا روانے راگت اللہ حبیب لوی بیگا میں غفلانے رشتدار چی بدر کی شہید شویو
خوب کې می دې دې وې تر روان نو دا الله حبيب ورته وای وې شهادت در ته ملاوي اے د جابر والدا چې خوب تعبیر رسول الله عليه السلام وېستنو په کې څه شکل شو په پات شو د دې قربان زنوم خو مال ده هوزو د دې وی په ستاسو روزه ته jihad د روزه د الله حبيب عليه السلام د مديني منورې نه روزو الله دې مو تاسو ټول حرمینو شریفینو له بوزي مديني د چې اوسوبې د بار د شهر نه روزي نو یو ځای دې ته حمراء الاسد وای داغه د خاورې ماوري ټول سری سری اوس په کلي بازارونو جوړ شوی مدینه منوره آبادی اور پوری تقریبا رو رسیدا نو دیتو وی غزوه حمراء الاسد دیتو سوئی غزوه حمراء الاسد دا مدینه منوره نه طریق الهجرت معنی چ روانه نو یوزه رازی اوس پکې پورا باد دې اٹھلی دی دیزه پوری دشمن پوری دی لاړل دشمن پس ابو سفیان او د دای دا مرګری خپېمانه شول چې زینا حالت د جنگ بدل نشي نو یو سړی را روانو د عبد القیس قبیله ابو سفیان ورته وی چرته دی وی زم مدینه منوره ته غلرانم ای وی زمو یو پیغام بورسه او د دې په سبب بزتا له دور زورا اینام درکو چې کله د اوکاس په بازار کې ما سره ملاو شي دی جنگ کې پراپیګاندا ډېر کار کوي دیو جنګونو تاسو ګورئ نن د په میډیا د کفارو قبضه ده دای د مسلمانانو مبارک پراپیګاندا کوي د مسلمان خبره اډو خوري نه جنگ کې پراپیګاندا ډېر کار کوي دیو جن نن د کفارو په میډیا باندې سره قبضه کخبا ته اخري نو دا غي ذکر نکي زکه دي سره دای د فوج او دای د قوم حوصله ختمي نو ور وی مسلمانانو ته وای چې کافر په څیر دمر دمر مدد راغی او را روان دي نو حمراء الاسد مقام کی مسلمانانو پڑا و چولیو ادغ کافر ورتوئی و یی پسی خدور دور مدد راغی و را روان دی د ټولو صحابه و دخلینا بغیر د سخودنینا دا جمل جاری شوا و قالو حسبن اللہ و نعم الوکیل وی کئی پسی مدد راغی مونگم بی اثری نیوز مونگ اللہ دے اللہ را لکافی دے دیر خم و حافظ دے الله د دشمن په زړه کې روب واچولو اگر مسلمانانو کې سزور پاتې نو تاسو واورې دل سره د زخمونو نه بار وروتي نبی له سلام وکړه غلي کاڼي ورته تیارو بس عذاب الهي به راتلو او ټول به ختم شي وي نو دې کې الله دا ذکر کوي الذين استجابوا لله والرسول الله هو زما ده حبيب مرغري هغه کسان دي چې قبول والے کړو د حکم د الله والرسول او د حکم د رسول الله عليه السلام من بعد ما اصابهم القرح پس د دینا چې رسیدلی وغیت زخمنا الذين ذا كسانوا ظفر احسنوا چه نیک بلو نیکڑی دیمن هم د دینا وتقوا د الله نه یری دیری اجر عظیم اجر دلوی الذين ذا كسان دی قال لهم الناس چویلو دیتا خلقو
اید کافر و جاسوس و لویلی ان الناس قد جمعوا لكم بیشک خلق را جمع شوی دی تاسو د پارا فخشوهم نو یری گئی دا غوینا فزادهم ایمانا نو زیاد کرو دیت نورم ایمان وقالو او دی مومنان ویلیو حسبنا الله کافی دے مونگ دپارا اللہ ونعم الوکیل او دیر خز موار او دیر خم محافظ دے دیو جن دی کلیمی توی کلمت المؤمنین دا دیو جن وی جور اغی طول داوی مونگ تا اللہ بس دے مونگ تا اللہ کافی دے اگر دا دا مومنانو شان دے سمرچ دشمن ڈیری دمرد دی ایمان سیوا کینگی ایک چیو سڑے شہادت پسی تکے گھر دی ناغلک ڈیری گے کہ کبھی ناغا پی پروانیشتا خود سر پسکڑی دا سر نے داگلی پشکات شریف کے ناغلی خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دا کفار و جرنیل و مشر تخت لی گلو و اسلام راړنو بچ بپاتې شي ورنه تعالی پته شي مازان سره سوکرو وستي د رسول الله عليه السلام صحابه کرام دي وای فانما ای قوما يحبون القتل في سبيل الله كما يحبون الفارس الخمر ماده کسان روستي د شهادت د فاردا سي ارماني دي لکتا سو کافر چې شراب سره څنګه مینا ساتي وګورئ سورہ احزاب وګورئ مؤمنان چې کله کافر ډیر شي نو د دې نور می مان سیوا شوي دي سورہ احزاب وګورئ یوشتم پار کی آیات دویشتم نمبر ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله ولما رأى المؤمنون الأحزاب كلچ قتلي المؤمنان ودلو الكافر لرا شدا خدل دل رال او غزو خندق کی سمر ډیر رال قالوا نوویلی اوځوی هاذا ما وعدنا الله ورسوله دا خواغه چې موږ سره الله او الله رسول وعده کړو چې ګوره ګوره امتحان برازي ته چې وېزم مؤمنم نو ګوره امتحان او ازمایش برازي وصدق الله ورسوله رښتیا ویلی الله او رسول د الله چې مدد برازي او امتحان برازي وما زادهم إلا إيمانا وتسليما نو زیاد کړې دي مؤمنانو لرد کافر راتلو مگر نور ایمان وتسليما او غان کي خود الله في سليتا دا حسبنا الله ونعم الوكيل يولو وظيفنا ابراهیم علیہ السلام چې کله غزالم بادشاہ نمروز اور ته غرزولو بخاری شریف کې راغلی ناغی دا حسبنا الله ونعم الوکیل نو دا ابراهیم علیہ السلام دعا مو او دې ته کلمۃ المؤمنین موي غزوه د حمراء الاسد کې وای کافر در راجم شول نور مدد مور پس راوی ایوی حسبنا الله ونعم الوکیل بعض روایاتو کې راغلی وای چې په یو لوی تکلیف کې واقع شي نو وای حسبنا الله ونعم الوکیل وای دا الله د حبیب غم چې بډېر شو ناغی بدا سوی حسبی اللہ و نعم الوکیل
ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله عنها باندې یو تکلیف راغله چې کفار او منافقانو په تهمت لګول الله هغه کې داغه لوی شان ذکر کو نو چا بیبی ته وی چې ته دې لخر نه پاتې شو او د ادمره لوی تکلیف را دوتا سویل وی ما به حسبن الله و نعم الوکیل بس الله کافی دی الله خزم وار دی فانقلبوا بنعمة من الله نو واپس یو دا د الله د حبیب مرغنی سره د الله د حبیب نا بنعمت من الله په نعمت سره طرف د الله نا وفضل او په مهربانی سره لم يمسسهم سوء نور سیدل دویتس تکلیف واتبعوا رضوان الله اور روان شو دی د الله درزاون گئی پسې ایس شان دی لوی دسا هر سوال وای زما درزاون ای چې الله رضاون یو جهاد یو کو دا غینې لا دمن رکھړي او زخمونه لا جوړ شوی ندی او اعلان شو چې بیا راوځي قربانای در قربانای دی رب و یتبعوا رضوان الله او روان شو د الله درزاون گئی پسې والله ذو فضل عظیم الله خاوند فضل لوی دی ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها او زل خپل خری ته وي عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه ته وي او اتزان پیجنی استاپلار او استانیک ممن استجاب لله وللرسول ای خدا الله او رسول حکم قبول کړو د دې والد د زبیر رضی الله عنه نیکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه نو الله وی زما حکم می قبول سرد دینه چې زخمونه ورته رسیدلیو دید الله درځاون گئی پس روان شکر دې کې نعمت څه مراد دي صحیح سالم مدینه ته واپس راغل د نعمت معنا حبر الامه ترجمان القران ابن عباس رضی الله عنهما کړي روغ رب مترالل یادی دې کې د نعمت معنا د پیمان کلکو او د الله او د رسول په تابعداري کلکو دا داغه نه خو چې دمر زخمونو سره دمر رزي دمر ګران جنگ دو هود شو بیا میدان تر وتل او د فضل نه مراد دې دې کې ګټه د په تجارت کې یو قافله تیرې دا دای ور سره سره دینو کو الله پاغي کی اولویا غټ ورکا یولویا غټ الہ العالمین پاغي کی ورکا انما ذالکم الشیطان بیشک دا شیطان یخوف اولیاءه چې يرولې تاسو د خپل دوستانو نا فلا تخافوهم نو ایله یری گئی بندا غینا وخافوني او زمانو يريغي ان كنتم مؤمنين كشرت ايتا مؤمنان يقول قران تو وسوق چې مؤمن د کافر نه يري اغلي د شیطان نوم کې خو اغا ابو سفيان چې ولوي دور دور بدر کم فتو مسلمانانو يروا د قران حکم چا پوری خاص دي مسلمانانو کې به بوز دي دي زراوله دای بد کافر نه يرینا دل بد بہادر چلخه و عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه یو لخر لګله و بداغی خبر للاړو چې څه حال لې چې وی کتل امیر په یو محفوظ ځای کې ناشته او مجاهدین جنگی تا ورته دا ولې وی د کافر او بادشاہ اعلان کړي کله مسلمانانو دا امیر سر چاراړو قتل کو دور دور نام بور کو دوی د دې دا حل لجدل تباسته جهاد شروع کو دې کی جدرن پیریدو هغه بادشاه سره راړو او هغه له بخله ورغورځولو هغه ته څو په بخله ورغورځولو
وی د دې خدا حل نه دی چې پټ شوې او ته محفوظ یې کې کیناستې. وګوره څوک چې مؤمنان د کافرو نه يرای وی دا شیطانو يرولې تاسو د خپل دوستانو نه. فلا تخافوهم نو يري گئی بدوینا وخافوني زمانو يري گئی ان كنتم مؤمنين کئی تاسو مؤمنان. ولا يحزنك الذين خفدين کی حبیب تاسو لره کسان یسارعون فی الكفر چی اغوی جلدی کوی پکارون دو کفر کے انہم یکنن دوی لن یدر اللہ شیعا چرہم ضرر نشی رسول اللہ تا ضربر یرید اللہ اراد لری اللہ اللہ یجعل لهم دا چون گردید دوید پارا حزن فی الاخرہ سبرخ پاخرت کی ولهم عذاب عظیم او دوید پارا دی عذاب لویم. دا الذین یسارعون فی الکفر دینا سوک مراد دی مراد دی موصول نسوق دی الذين لا نباز مفسرین وی دغه منافقان چې د غزوه احد نه رستو پاتې شویو. دا د امام مجاهد او د محمد ابن اسحاق رحمهم الله قول دی. بعض علما دې تلاړ دي چې دا یو قوم د عربو نه مرتد شویو. حسن بصری رحم الله وی مراد تی ټول کفار دی ځکه هر کافر د کفر پکار کی جلدی کوي. دوی دای د تاسو لره حبیب په تکلیف پریشانای کې وانه شي دای د الله دین ته زره بر زره نشي رسوله. ان الذین اشتروا الکفر بیشک هغه کسان چې وی اغست د کفر بل ایمان په بل ایمان کې لن یضر الله شیئا چرهم دوی ضرر نشی رسول الله تزربر ولهم عذاب الیم او دوی د فار د عذاب دردناک. ولا یحسبن الذین او خامخا گمان دین کوي هغه کسان کفرو چې کافر دي انما نم نیلم دا چې کینن مونږه مهلت ورکو دوی تا سم د سیرانی سنا خیر لنفسهم دا وګنی غوروی د فار د نفسونو دوی انما نم لیلهم بیشک مهلت ورکو دوی تا لیزدادو اسما دید پارا چی دوی زیاد کری نورم گناہونا ولهم عذاب مهین او دوی د پارا عذاب دے رسوا کونکے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ قول دلتا مفسرینو ذکر کرے ویما من احد بر ولا فاجر الا والموت خیر له وای نشته اوسړه کنيګ دیو کبد دی مگر مرګ ور لغوره دی. مرګ چا د فارس نه بهتر دی لانه ان کان برن کشر دی نیک دی نو رب العالمین فرمایلی وما عند الله خیر للبرار اغه چې الله سره دی وردی د پاره د نیکان ورسې صورت کې راځي 198 نمبر آیات اخر کې راځي وما عند الله خير للابرار هغه چې الله سره دی وردی د پاره د نیکان نو کوم مؤمن دې نیک دې مرګ ولا غره دې خو د دنیا د غمونو پریشانو ټکرو تکلیفونو نخلاص شو. اکه څو سره کافر دې ظالم دې ګناهګار دې نو مرگ و لزک غرد دی آیات کیوئی انما نملی لهم لیزدادو اسما محلت ورکو جنورم گناسی واکیم.
ادی په لګوره مخکم ویل شو دا آیات مخکم تیرو یو سوره بقره پېپته و یمدهم فی طغیانه هلته تفصیل شوه یو ظالم کافر چې ظلم وکي نو چې سمدستی رونی سیدا خطرناک دی که مهلت خطرناک دی مهلت خطرناک دی ځکه کې روی دی او خود ځان له ګنای او فن جوړ کړي او کې او کال او شل کال فری خود نور پیټي بم جوړ کی دا مهلت دې نیو نه خطرناک دی اتا سن وختي او قاعده سي رښوا وې د نیکي پټولو کې لوی بدل سره یو پسې د بل توفیق در لملاو شو اته ګنا پټولو کې لوی سزا سره یو ظلم دی وکړو ورپسې د بل مقدر لملاو شو دا قاعده علماو ذکر کړي د نیکي بدل دا چې دیوي پسې د بل توفیق ملاو شو اته ګنا پټولو کې لوی سزا دار د یو ظلم ګنا نه پس د بل مهلت در تملاو شو وما کان الله لیذر المؤمنین او ند الله چی پریگ دی مؤمنان علامان تم علی پاغ حال من چی ایتا سپاغی یلا مومنان به امتحان نه پریوی حتا یمیز الخبیثا تر دې چې جدا کی پلید من الطیب د پاکنا د خبیث نه مراد دې دې کې کافر نه او د پاک نه مراد مومن نه وګور امتحانات په زری الله پاک او پلید جدا کوي دغشان آیات سورہ انکبوت کی مرازیزان سرولی کئی او لسف او شلم اپارا امتحان پزری اللہ خبیص او طویب جدا کئی پر گندہ خلق و ایبزان تا مومنان وی قدو حد پا میدان کی سرد مشر ندریس و کسان واپش رو دا مومنان نے جدا کل امتحان را رولو خلقو پی جنل جنا منافقان دی اے وی اللہ سوال دارات نو دار آغی جواب دے وی رب کریم من کمزوری امتحانات سل راولی من لبادی دا غشان قولے وی چلا خبیص دے و دا طویب دے وی اللہ سو پغے گو نپویے و امتحان براولی نو دا آغی پزری با پتہ لگی چلا پاک دے او دا ند پاک وما كان الله ند الله ليثلعكم على الغيب چه خبردار دي کی تاسو په غيب وانه ولكن الله لكن الله يجتبي من رسلي ورکوي د خپل پیغمبرانو نميشاو هغه چاله رشي خو خيشي نو الله پیغمبرانو ته وحي کوي او د وحي او د عام باو الغيب په ذري د بازي مغيباتو نه خبري فآمنوا بالله ایمان روڑی په الله ورسوله او په پیغمبرانو د الله وان تؤمنو کچری ایمان مروړ تاسو وتتقو او ویریدای د الله حنا فلکم اجر عظیم نو تاسو د پاربوی اجر لوی یو لوی اجر به الله تاسو له درکای نگر انبیاء علیہ السلام تا اللہ دا وحی پزری باز خلق خی چه فلانے منافق دے فلانے مومن دے فلانے جنتی دے فلانے دا اوہ والا دے اللہ حبیب دے سورہ صحابہ بارک ویلی ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ یو وقت کی لسو کسان و صحابہ نمون وارد ادا سی دڑیر و خلق بارک ویلی چه دا سی جنتی آن دی دا ورته وحی شوی وا د منافقانو بازي نمونه ورته الله د وحی په ذری خولیو نو د وحی په ذری خبيث او طيب پاک او پلید مخلص او منافق الله انبیاء علیهم السلام تخیف ولا يحسبن الذين
او خام خامان دین کوي هغه کسان يبخلون چې غي بخل کوي بما فاغس آتاهم الله چور کړی دي دوی تعالی من فضلی د خپل مهربانینا هو خیر الله چې دا غوروي دوی د پارا بل هو شر الله بلکې دا ډېر بد او ناخار دي دوی نه پارا سيتو وقونا زرد چې غاړه کې بوا چولې شي دوی تا ما غمال بخلو به چې دای بخل کړو پاغه په يوم القيامه پرز قیامت ولله میراث السماوات يواز الله د پارا پات کې دند آسمانو نوز مکوري والله بما تعملون خبير الله فاها چه تاسو کم عمل کوئی خبردار دے ادل تا لفظ بخل راغ بخل ستوئی نو علماء وی دا لفظ زبط دا سی دے البخل والبخل پا لغت کی ستوئی ایمنع الانسان الحق الواجب علیه چی منکی انسان یو حق چی پد واجب دے اے پچا یو حق واجب دے نو دے اغا منکی حلق اسا سرا موبائلی نو بند دے گئی تھا مخبل سنبال کری گو رہے دے یو ٹانگ ٹانگ سر گو رو لو خلق توجو بدلش تا اللہ در ازار پارا شرا دنکی گئی نو پچا نئیری تا شی اسم شیطانی شی دے کلا بیتا بند گئی کلاو پاتری پموس کی چگی کی نو بخل ستوئی بایا ایمنع الانسان والحق الواجب علی یو حق پا دو واجب دی او دمنا کو زکاة نور کئی سرسایا نور کئی یو زیکی مال لگول پا دلازم دی دی نور کئی دی تب بخلوئی ایو شی پچا واجب ندی نو کدی ور نکنو دی تب بخیل نوئی لیکن او سنے نفلی خیراتو نا نکئی خو زکاة خکورا ور کو سرسایا ور کئی اگر زه په وخت زکات ورکو او تاسو راخوا کې څو بیمار دي د لوګي مړکی نو پتا د مدد اوس بیا لازم دی یا زه وخت زه چې تاسو ګورې زموږ استاد د عمر کې څو پیری راغل کله په مسلمانانو وفات راغې به کور شول در په در شول کورونه ټول په بمبارو باندې ولړېدل د دلته د ټول مسلمانانو باندې فرض دی چې د وس مطابق ور دی سکے مدد بیگئی خپل ڈوڑای بور سر نیمائی نو ده زکاة او ده دی سرسائن علاوان پڑی رو زیونو کی چکل مسلمان مجبور دے او دا غص درک نلگی نو پدینو رمت بانی دا غی مدد کول دا واجب وی دا سندی شیخ سید عبدالسلام سید رحمت اللہ علیہ بفرمایل توجہ مدد وې دا مدرسې چلول په امت باندې کار خیر نه دی دا په دې دینی واجب دی څه پوښوي په خبره باندې یو په یو شی پړي لکه بچو له چې څه راړې نو دا کار ثواب هم دی خو ته په پړ مې نو کدا مدرسې نه زمونږ دا نسل د نارینه او زنانو په دین ایمان حیا کب زیز دکای دا بچی په قران کب زیز دکای نو مدرسه چلول په مسلمانانو تش کار خیر نه دی بلکې دا د دی یو ایمانی او دینی فریضه ده کدا مدرسه نی دا زنانه به خپل دین او خپل مسلې کبه کې زده کوي دا ماشومان به دین او ایمان او حیا کبه کې زده کوي نو مدرسو کې د ګول ګوره تش کار خیر نه دی دا زموږ یو دینی فرضیزه ده او په موږ یو دینی لازم دی هو خیر اللهم کدا ضمیر املاء ما من به الرحمن کې امام ابو البقاء وي دا ضمیر بخل تراجی دی هو خیر اللهم
خو نور مفسرین وای صحیح دا ده چې دا ضمیر فصل ده او د یحسبو دو مفعولونو په منځ کې راغلی نو صحیح دا چې دا ضمیر د فصل ده ضمیر د فصل ده د دو مفعولونو په منځ کې راغلی ورچاله چې الله مال ورکو او د باندې فرض دی او د زکات ورنو کوی نه لګولي د دې مال نه حدیث کې راغلي یو غنجې مار بجوړ شي او دا مسلمان چې د قبر نه را پورته شي نو غاړه نه بیتاو شي او حدیث کې دا دواړه وخت کې به روړي شي دې په سمندې وایي تا بولوي سمندې ولې وې انا مالک انا کنلک زخستا غمالم زستا خزان ما دو دی مال نا چه زکاة دی ورنکو پرس د قیامت بط رب العالمین یو مار جوڑ کی اواب د دی سٹنا تاوشی او دا وقت کی بط راشو کئی امخ کی سور بکر کے سور توبہ کے سراروان دی چال چه اللہ مال ورکو دے زکاة نور کئی نو دی دا با دینا با دا اسپن تختی جوڑی شی او دا جہنم پور با گرمی شی فتقوا بها جباههم و جنوبهم و ظهورهم نو پا دی تندی پا دی اڑخ او شاب ورت دا غنور کئی خپل مال با دا عذاب سبب ورت جوڑ شی خپل مال بد عذاب سبب ورت جوړ شي لقد سمع الله قول الذين والآيات لفظ ترجمه تبوري لقد سمع الله بشكا اريد لي والله قول الذين ينادى حق كسانو قالوا چغي ویلو ان الله فقير بشك الله محتاج دي ونحن اغنيا او ممال دارانيو سنكتب ما قالوا زرد چولك المغا چدي ویلدي او دي ويل وقتلهم الانبياء او وجلد دي پیغمبران لرا بغیر حق پا نا حق سرا بغیر دس جرمنا و نقولو بو ایمونگ دویت پرزد قیامت ذوقو عذاب الحریق و سکی عذاب سوزون کے احلی الملکی ابو بکر رضی اللہ عنہ دی یہودو عبادت خانے تورغلیو بیت المدراس نو یهودی اومندل یو سڑی تر آجمو ددی مولاو ابو بکر رضی اللہ عنہ ورطوی اتخ اللہ دا اللہ نو یریگو اسلام رانا فواللہ انکا لتالم ان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی قسم پا اللہ بیشکت پوئیگی چې محمد الرسول اللہ علیہ السلام دا اللہ رسول لے دا غی صفات تاو سر تورات شریف کې لیکلی شوی نو دی دی یهود مولا خنداش وروکا وی قسم پا اللہ اے ابو بکر زمونگ اللہ لضرورت نشتا العیاذ باللہ اللہ مونگ تا فقیر دے مونگ نا زکاتو نا خیراتو نا غواڑی ولو کان غنیاً عنا مستخرز مننا کاغ مال دار و نمون نبی کرز نغوخته کما یزم صاحبکم لک سنگ استاسو صاحب گمان کوي ابو بکر رضی اللہ عنہ غصہ شو او یو گزارې تی وستو سخت ابه وی که سو جوحات نو وجلې می نو دا یهودیان رالل او رسول الله علیه السلام سره وی چې ساسو دی مرګری زمونږ دا مولا والے او زمونږ دی یهودو دا مشر والے
نبی علیہ السلام ابو بکر رضی اللہ عنہ رو غفتو وی دی دا سی وی دی انکارو وی نمگا دا سی دی وی ای وی صدیق آغا چالوی چی طول عمر کی دروغ نیوینی یهودیانو د صدیق صدق پا خطرک واچولو سو کل تاونا طول یهودو چی گواہی کڑے وی دا ابو بکر رضی اللہ عنہ دمر الوی شان دے عرش والے سکے وی کپا فرسو گواہی نکے عرش والے وی زگواہی کم جدی دا سوے دی دمر الوی شان دے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ تصدیق رولی گلو دا دا رب گواہی دا فصدق فصدق او پرشتین والد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ رو لیگل چی دی ظالم دا سوی دی نلوی شان دے دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ او زمون دی کتابونو لیکلی دا واقعہ مرقات کے ملا لقاری رحمت اللہ علیہ ذکر کرے وی اوزن ابو بکر رضی اللہ عنہ وڑکیو دا پلار بوتی مات کرے ناغذ لاس نولیو سزای ورکول مور ورتوی دی بچی دا سزا مور کوا وی دی چی پیدا کی دو تو کور کے نوی نماوی دا خود پیدایش دی بچی غٹا مسئلہ دا خاون کور کی نشتا وی مانا برنی او آواز وحوری دو یا امت اللہ بالتحقیق ابشری بالولد العتیق اسمه في السماء الصديق لمحمد صاحب ورفيق صلى الله عليه واله وسلم اے بل یقین دا اللہ بندے زیر واخلا په یو بچی چې د اور د جهنم نه آزاد ده ته خو چې هر څنوم ولکې دی خو اسمان کې نوم صدیق ده او تعالی سپتها دا بند نبی اخر الزمان مرگره ای ادا سی عجیب مرگرتیاں چه حیران بفاتی شی پا ما شموالی کم جدا شوی ندی دا نبوت نمخ کم جدا شوی ندی او دا نبوت نرس کم جدا شوی ندی پا حجرت کم جدا شوی ندی تردی چه پروزی شریف کم یوزی پرات دی دا سی دوستی دا به کوم طرف نه ای او اهل الملك دي نبی رسول سلام اندرش په تکالا عمر ته دایمه او د الله د حبیب وفات سبب د زهر نو د ابو بکر رضی الله عنه وفاتم د وجه د زهر نو نو د برنا الله ذکر کړي ذکر ایذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا الله ما دا خلکو وینا او ریدلی وه چې غ دا د ګستاخې خبرې کړی وي او د الله د شان باره کې ګستاخی کړی وه هدي په وګورئ نن امت حیران دی چې دا یهود د فلسطین د مسلمانانو سره س کوي هغه چا نه بس ګیره وکې چا وي ان الله فقیر د رب خیال نه کوي سمر پیغمبران تاسو درس کې واورېدل تقریبا لس آیاتونو کې راغلي چې په شلونو سونو پیغمبران یې وجلي یو قوم چې په خپل پیغمبر رحم نه کوي هغه ته عام انسان سره یو قوم چې الله پروا نه کوي ذالک دا عذاب سوځي دلو د جهنم ته ورتل بما قدمت ایدیکم په سبب دا اعمالو دي چړوان دي دی ګریو لا شنو تاسو وان الله وشک الله ليس بظلام للعبيد نه دي ظلم کوم کې پخپل بندگانو اے ظلام د مبالغی سی غدا بعضی علماء یو قاعده ذکر کړي
وی قرآن کې چې د الله بارکې د مبالغې شي غراشي نو د مبالغې معنا بنی مراد مبالغې معنا بنی مراد نو لیس بظلام الیس بذی ظلم زمون بعض مشایخ په دې وجه ذکر کولا عام علما وی چې دا الله بارکه د مبالغی صغره له معنا د مبالغی بنی مراده زموږ استادانو ودا شي وی دی کې دا وی سورج شوک لوی وی او زور ډیر دی دا ظلم خطرناک وی الله د ظلم نه منزه او پاک دی الله اعاذ بالله کچری وی نو آب سمرل وی وی سپوشوی پا مانا بانے وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظُلَّامٍ لِلْعَبِيدِ آو بِشَكَ اللَّهَ نَدِخَا وَنْدَ ظُلُمْ فَبَنْدِگَانُو الَّذِينَ آدَهَا كَسَانِّي قَالُوا چِوَيْلِ وُدْوِي اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ عَهِدَي لَيْنَا حُکَمْ اِكَرَدِ مُمْتَى الله نؤمن لرسول لا جيمان من روڑو من پیو پیغمبر حتى يأتينا بقربان تردی چه روڑی من دیو قربانی تأکلوه النار چه اخری غیل رعور قلو فرمائے قد جاکم رسول من قبلی بیشک راغلی اتاسو تا پیغمبران من قبلی زمان مخ کی بالبینات فخار و موجزات سرا وبالذي فاغ سبان دي قلتم چي ويلي دي تاسو تاسو چي وي فلم قتلتموهم ولم قتلول دغه پیغمبران عليهم السلام ان كنتم صادقين كاي تاسو رشتيني کور تاسو تمخ کثیرو جو سمرا آیاتونو کې راغلي چې دای پیغمبران قتل کړي ور دغه مخ کې آیات کې تیر شو 181 کې وقتلهم الانبیاء حضرت مو یفلی ما قتلتموه د دې قوم بارک الله بار بار مونږ لدا وای چې يهود د دین او د الله او د پیغمبرانو د سي دشمنان دي څومره په شلونو سونو پیغمبران دای قتل کړي نا په بل ما شو په بل زنا نا په بل مسلمان او بل انسان باندې دا غب سر رحم راشي دا الذين قالوا مراد دی يهود او جماعت دی اې دوی مونږ ته الله په تورات کې حکم کړي چې مونږ بد چا خبره ترغي مانونه په پیغمبر به ایمان دراړو مونږ له وسه قرباني پیش کړي یا به اور خوري په خو به داسې طریقه وا چې او شه به د قربانای د پاره پیش کو کې به خدا اسمان نه به اور راغې هغه به وسوځولو دا به دغه شخص د صدق نه خوا دې کې دای دا ورته الله د پیغمبر خلولو دی معجزې دي دا خدا غي په نسبت وړا وا خدا سوال د دای بنا په صدق نو زده وینات ته وجنه قانون خداوندی دا سره چې چا په خپل خپل معجزه او غفته او هغه معجزه سرګند شو بیا دې انکار کینو عذاب الہی راځي لکه سمودیانو د ناقی سوال کړو چې دې ګټه نه به مونږ ته و خروباسي او جنا شکریو کا عذاب الہی پر راغې نو دلته قران الجامی جواب ورکړي چې په خوانو پیغمبرانو خضر تدا سي قرباني پیش کړي وا د اسمان نورم راغلي او هغه خړلم وا او دا راغې د رښتینوالي د خم وا فلم قتلتموهم کدا سوال مو په صدق او رښتینی بناوي بولی وجل تاسو خو خبره خود نه منل چې بل مو داغې بل مقابل مو پیغمبرانو وجل د تاسو په دې تفوس کولو کې رښتینی نه یې فین کذبوکا
کچره د دروغ نسبت یو کو حبیب تاسو تا نو خفکی گئی ما دا سنوی خبرن فقد کذب رسل من قبلک بیشک د دروغ نسبت کړه شویو نور پیغمبرانو تا من قبلک تاسو نه مخکی جاؤ بالبینات راتلل کړیو غوی فخکارو دلائل او معجزات سرا والزبر او صحیف سرا والکتاب المنیر او په کتابونو واضح سرا اے زبر ناغ صحیفی مراد دی چی اغا اللہ پا پیغمبرانو را لے گلیوی او زبر جمد زبور دا لکا رسول او رسول سنگ رازی ای کتابون روڑی خطاسو اغا نومن لی کلو نفس زائقت الموت هر یو نفس کن کے دا مرگ دے وإنما توفون أجوركم او بشك پورا بدر کرشی تاسو تبدلی تاسو يوم القيامة پرز قیامت فمن زحزح عن النار نو هر اسوک چلری کرشو دورنا وادخل الجنة وردن شو جنت تا فقد فاز نو بشك دے کامیاب شو الله دې موږ او تاسو په دې کې راولي ومل حیات الدنیا او ندې ژوند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان د دوکې دې وردا درف فی سلدا هر سوق به مرګ سکی دا ذائقۃ الموت د ذوق نه دې سکلو ته وای دین اخلاصې نشتا ومایا ابن ابي سلط وای وای ملم يموت عبت ثرن يموت حراما للموت كاس والمرء زائقها ایسو کمل نشو فزوانای کی او زوانای کی د مرغ نہ بچو نخلاسی نه چی بوډا شی رو مړ بشی مرغ یو خاصرا ار سړے به سکی تا درف فیصل ادا ٹھول با دی خاورو تزی مرگ برازی دیو جنیو اللہ وعلا وی مرگ خواسم اللہ فیصل اکڑی خو غم د مرگ نفس دے الموت باب و کل الناس داخلوه فلیت شعری بعد الباب مددارو مرگ یو دروازه دا او ټول خلق نمبر په نمبر ور دنکی حیرمان پتنشتا چې دی دروازې نه پس بکم کور وی جنت به کور وی نو غم د مرگ نه پس دا غدار دی چې کم دار به ملاویږي دا درف فیصله دا هر څوک بمری په هر چا به فنا راځي پس کامیاب څوک دی چ الله د اور نه بچو جنت ته وردن نکو او نه دې ژوند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان د دوکې له متاع څخه وای چې پاره फायदा اخلي لکه ګور دنیا کې ګورې کور کې پیاله ایدا کاسه را اچانک نه تبر نه پس یو سورہ دی فائدہ نو کستر کی پټی کی ته پیالو او په لوخو سکه په بنگلا سکه اپا کټو بستر سکه دیو جن یو الله والوی هی الدار دار الاذا والقضا ودار الفناء ودار الغير اے دا کور دار د تکلیفونو دے دا کور د پریشانو دے دا دار گورے د فنا دے او دا دار د بللے اکتے وے د بللے نو تو گو رس دات جی پکم کور کیو سیگی پکی مخ کی سوکو
رای نمخ کی پکی سوکو دا دار الغیر دے ایو ای کدا ټول دنیا ستا شی کنا خو بیا با دیم حاجت و ارمان پورا نشی اذا انت شبت و بان الشباب فلا خیر فی العیش بعد الکبر و ای کل چی بودا شی او سرو گیره کسپین وی اخترالل نو ده بوداوالی نفس بیا پجون کس خیر نوی بی اخپل بچی پریزی خندا ور پوری کئی مسخری ور پوری کئی نده جون ده دنیا الا متاع الغرور مگر سامان ده دو کی ده اگر دو کی سامان ده کوئی عرصو کوئی زما ده خود ایچ چام نشواتی دولا صد وخفی خارو للاڑو کچازان ترسی اوڑا ویو اللہ والا قبرستان کی ولاڑو نو دے برد شیرونے وی وی جمعو الکنوز لانفسهم وترکوها کما ہیا الا قبورا دارسا فیها عظام بالیا وی دی قبرن والا خزانی جمکڑی وی دا سی پری کوئی څنګه چې جمعوي نن کړي وکتل د زړ خبرو ندي اپ کې ریږي دلی اډو کی پراتني ردی ته متاع الغرور وي کې اوس درو یي زمانه مخ کې پدي محل د صدارت کې سوکو وزیر اعظم وي چې ما نمخ کې دلته سوکو مون کووی چې دی کور کې زیم دی نمخ کې سوکو تاسو پر خپلو محلو کې کړه دی ایمان په نظر اړوم به سب کې چې بناس وې چرته لاړ و یو الله والا په یو کلی راغله نو دې برت یو شی وی و ارد دیارک انها دیارهم و ارا وجوه القوم غیر وجوه ملاری کسی کو پیجنم دیل خوزر آغلیم خدا مخون ٹھول بدل بدل لی وارد دیارک انہا دیارهم وارا اجوہ القوم غیر اجوہهم دالاری کسی خوزر پیجنم خدا مخون ٹھول بدل بدل لی اما چی پدی لارو کسو کی سکت لیو ناغن ہو دا دار دا غرور دے ند ژوند دنیا الا متاع الغرور مگر سامان د دوکې نه لتبلون فی اموالکم خام خرب العالمین فرمای امتحان بکی دیشی پتا سوانی فی اموالکم تبارد مالو نستا سوکی وافسکم او تبارد نفس نستا سوکی ولا تسمعن وخام خوري بتاسو من الذين دعاك سانونا اوتل كتابا چور کڑشوی دورت کتاب من قبلكم استاسو نمخی یعنی يهود و نسوارا ومن الذين دعاك سانونا اشرفو جم مشرکان دی اذن کسیرا بدی رد غیری اے وې دا تکلیفونو دنیا را يهود بلګيای مشرکان بلګيای و ان تصبروا کچرت صبر کو تاسو وتتقوا او د الله نه ويري دی فان ذلك من عزم الامور نو بشک دا د مقصودی کارونو د دې په دنیا کې الله د مخ کې نه بندګانو ته د ژوند تیرولو خبر ورکو اے وی خام خاد مال بارک امتحان برازی اور دا چی اللہ حکم دے زکاة ورکا دا امتحان دے گوری چی سوک ورکای او سوک نورکای چا ورکو مالیم با برکت شو اخیرتیم جیدر شو اکا چا ورنکو اخیرتم خراب شو دنیا کی مال تباشی یا دا مال امتحان دا دے کلافتو نراشی تیار فصل باندې غلئی وره تا کله دا سیوید تجارت سامان سشی جاز ڈوب شو
او د نفسونو بارکه به امتحان وي د الله پلار کی شیطان کیږي با زخمی کیږي با قید کی ببوت لشی بیماری برازی او خامخا او ری بدا کسانو نچور کڑی شوی دی کتاب تاسو نمخ کی یهود و نسوارا او د مشرکانو نازن کسی را بدی ردی دیری اگا بدی ردی سی تاسو گر روزانا او ری کلب پا دین کی عیب لگئی تاسو گر ری او یر دا قرآن بیزتیو شوا دا اگا اللہ چی خبر ورکڑی واقع ری کلب پیغمبر با دروغ جوڑی کلب اللہ دا حبیب بارکی گستاخی بکھئی کلب مسلمانانو بانے تحمت لگئی دی ټول خبرو کې چې امت کمزور دی او میدان د جهاد نه دی میدان د دعوت دی نو رب وای وای تصبیرو کچره صبر مو کو وتتقو او د الله نه ویری دی فإن ذلك من عزم الامور نو بشک دا د مقصودی وکارون نه دی دا غا کارون دی چې دې د پاره به الله پیغمبران را لېګل اول العزم لکه تاسو له برسو سوره احقاف په اخر کې ویا ترش وی اول العزم من الرسل دې د پاره به الله د لویو همتونو پیغمبران را لېګل دا د لویو کارون ندی او هر چا عزم وی قصه و اراده تا هر چا باندې د دې قصه و اراده واجب ده چې دا کارونه دی وکي اے باز اهل علم لیکلي چې دا آیات منسوخ دي په آیت القتال خو مخکې مو ویلو سوره بقره کې فاعفو واصفحوا یو میدان د قتال دی یو میدان د دعوت دی رضا د باب المدارات ندی عداوت میدان کی د صبر حکم دی د قتال میدان کی د قتال حکم دی و اذا خذ الله میثاق الذین یاد کاغه وخت چې اغستې والله کلک او مضبوطه وعده د هغه کسانو نه اوتل کتابه چې ورکړې شوې وغوی ته کتاب لتبیننه للناس چې خامخا بیانوي به دا کتاب خلکو ته ولا تکتمونه پټوي من دې لرا فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ نُدَيْ غُرْزُولِ وَدَاوَادَا رُسْتُ دَخْبُلُ شَاگَانُنَا وَاشْتَرَوْ بِهِ اَوَغَسْتِ بِپَدِي سَرَا ثَمَنًا قَلِيلًا پیسی لگی دنیا لگا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ نُبَدِّهَا وَجِدْوِ اَخْلِي اے اللہ دی یهودو دو لماؤنا دا وادا غستیوا چدا کتاب بخلکو لبیان ویو پتوی بینا چدا امت غره ده دی امت دو لماو نمواده ده چه قرآن بخلکو لخی دی حق خبری با پتوی نا چه غین واده غصی وانو دا امت خدای نسده پا مرتبه کی غره ده او دی آیات بان اهل علم دلیل نیوله چه علم سرگندول واجب دی او پټول حرام دی او بیا خاص کر دیو غرض فاسد د پار لکه دی پیسو د پار پټولو راغلی دی چې چان دی یو مسلې ته پوسو شو خلکو له ضرورت دی او د دې پټاکا بدل فرض د قیامت د اور واګه بخلک واچو لشي عدلته علماء یو واقعیا ذکر کړی در یو لوی محدث امام زهری ته توي محمد ابن شهاب زهری وردا په حدیثو کې مرکزی سره ده دا منکرین حدیث په امام زهری باندې رد نه کوي دا خلکو په ذهن کې مجروح ثابت دی مدینه منوره کې ناس مصیبت ته د بعض خلک د علم په جامه کې مشهوري
یو مولا دی ډیر مشهور خلکو ورته ډیر د القاب مورکو لوس مړ دی نو مالې مدینه کې وګور اد وې زهري بکواسی دا غالب څه شی دی امام زهري ته څومره لوی سړی دی د علم حدیث بنیادی ښه که امام زهري دل لري کو بس حدیث ټول لکه یو شی جارو کی دا بیاد لري ګور دا منکرین حدیث اباز خلق به پدی پیژنای څوک به بخاری رد کوي د بخاری دا رد مقصد دا دی چې د امت اجماع د قران نه پس صحیح کتاب سره بخاری دی نو دې پدی رد کوي چې خلق له مجروح کی دا چې حدیث جوړي کله به امام زهري باندې سکے په امام زهري بر ادونه کوي نو حسن ابن عمارا د صحاح ستورا وی دی دوی زه امام زهري تراله او دغه وخت کې هغه حدیث بیانول د بوډا والی د وجنه پریخي زنه اوقاتو کې د علماء او شاعر د دې خو احتیاط شه کله ډیر بوډا والی کې دماغ کار کوي خبره زه ته سړې نشي رسوله نو بیا د علماء چټیو کې د موږ مدینه منوره کې دا بچی نمی تپوسو کمی شیخ عباد یو لوی زور عالم دی بچی لوی لوی عالمان دی او په درس کی مسجد نبوی کی طولو نزیاد خلق اغتا کی دی دا بخاری و مسلم شریف طولو را پیاد ویاد دی مخی او بادشاہ والوی دی مجی تا ریاض لراشا ناغو والوی دی بادشاہ معذرت پیش کو زد رسول اللہ علیہ السلام خار نپریزم ہوا ہم چی اخیرو سلگو پوری دیکی دخفل پیغمبر دا حدیثو خدمتو کمی نما رامخ کی بچی دمی اسو و یاو خوی اصور دی پس مخ کی اعلانو کو موبایل لیم ورکر چی زتولو طالبان و علماءو تا معذرت پیش کو چی بس زنور تنشم کولے درسی دی وقت امام زهری رحم مولام پریخی دو ایزر آغت دروازی لرالو ما ورته ما ته حدیث بیان نه ما ته ما علم ته اني ترکت الحديث عمر ډیر شوه ما اوس حدیثو بیان ترکړ او ما ولي را لته بیان کوي زر لزه بیانو ناغه عزت بیان کا بده ور تخپل سند سره حدیث بیان علي ابن ابي طالب رضی الله عنه ته خبره رسول قال حدثني الحكم ابن عيينة عن نجم ابن الخراس قال سمعت علي ابن ابي طالب كرم الله تعالى وجهه يقول ما اخذ الله على اهل الجهل ان يتعلموا حتى اخذ على اهل العلم ان يعلموا علي رضي الله عنه الله ده ناپوه نو واد سرغه نه دا غست شي دي علم زكي لومبه مليان لوي تاسو بولا خي نو لما ون اول واد وا چته به خي نو چې هغه وادي باندې کلکټو نه دینور لري اوس به تاسو دکه وې جدان ولو فحدثني 40 حديثا یو سلويخ احاديث را ته بیان کړل او دا آیات ته وګور چې ځینې وخت تاسو ګورئ دا علما چې دین بیانې د چا خوخي چې څوک ور باندې کار لري کوي څوک سو خدا دی خبرو بخله کړی ابو هريره رضی الله عنه وی لولا ما اخذ الله تعالی على اهل الكتاب ما حدثتكم وتلا هذه الايه وی قال له علماء نو عادت وی غسته چی کتاب الله به بیان وی نو ما به یو حدیث هم چاته خول نه وی هر چا خو یی به غو ناسیا ا د سار نتر مازیګره پوری حدیث او دین خیر ګران کار دے خدا دا الله حکم دے وی کدا سی میو نکل سبا بد حشر په میدان کې دا الله روات دیس جواب ورکو ما دا دعوا دا اللہ اغسط دا چی دا کتاب بتا سو خلقو لبیان وی او پتوی بینا لا تحسبن الذین یفرحون بما اتو ویحبون ان یحمدو خامخا گمان مکو پاغ کسانو
لا تحسبن الذين خامخا غمان مکو پا کسانو يفرحون چغی خوشالی کوي بما اتو فهغ سبانی چدوی کړي دي اتو فعلوا معناو ويحبون اودي من ساتي يحمدو چد دوی تعریف کړي شي بما لم يفعلوا فهغ سچدوی کړي ندي فلا تحسبنهم نخام خاگمان مکو پدویبان بمفازت من العذاب پخلاس دلو سرد عذابنا ولهم عذاب علیم او دوید پار عذاب دے دردناک ایو ایک گمان مکو پہاگ کسانو چی دی خوشحال دی بما اتو جلالین کیوئی بما فعلو من ادلال الناس دی دخل کو دو گمراکول و کارو نکڑی سوکی عقیدتن بے لارے کو سوکی عملن بے لارے کو سوکی دا حق بارکی پشکو شبہاتو کیوا چونو اخوخ گنی چی دا تعریفو شی سیکڑی لی یو دیوئی چی تعریف میو شی مدارج السالکین کی علامہ حافظ ابن قیم رحم اللہ آیات دا سے مانا کرے اے بما اتو من البدعة والدلالة کوئی گمان بکوا پا کسانو چی خوشحالی کوی پا چی دی کڑی دی دی بدعات و دی گمراہو و دی شرک نو الشرک ویحبون ان یحمدو بی اتباع سنت والاخلاص کار دے شرک کڑے دے ہوئی چی خلق ہوئی جدا خوریر مخلص دے و متبید سنتو دے نو کار اکڑے دے بیدی نئی دے خلقو او دے دے تعریف پا تھما دے وی گمان مکو پا دوی بی مفازت من العذاب پخلاس دلو سرد عذابنا ولهم عذاب علیم او د دوی د پار عذاب د دردناک یو مرګره اذان وکړي نو بیا ان شاء الله درس کو یو کس اذان وکړي بھائی کدل تک وای کبار کې زبار وکړي وللہ ملک السماوات والارض خاص دا اللہ دا پارا بادشاہی دا اسمانون و دزمکی دا
والله على كل شيء قدير او الله په هر یو شي قدرت او طاقت والده ان فی خلق السماوات بشک په پیدائش د اسمانونو کې والارض او د زمکه کې واختلاف الليل والنهار او په اختلاف د شپې او د ورځې کې لآیات خامخا نشانات او دلائل دي د الله د قدرت او د وجود او د وحدانیت لأولی الالباب د پار د خاوندانو د عقلونو ورته اخرنی رکو دا مسله در لمخ کې تیره وه چې قرآن حکیم بعض تا په بعض فضیلت دی ټول قرآن د الله کلام دی خو بعضې ته په بعضې فضیلت ورکړی دا مبارک رکو اخرنی نبی علیہ السلام چې به د شپې تهجدو ته راپاسېدو ناول ګوره بستره کې به مسواک والو بل یو دعا د دا یاده کوي څوک چې د شپې راپاسېدو هر وخت چې وي اگر کدی وړو ګورو راپاسې او دا دعا وي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم اغفر لي سوق چې د شپې را پاسې دو دا دوی وي دی نفس چې سدوا غواړي الله د قبلې دو وعده کړي دا بخاری شریف حدیث ته هغه کی دعاګانو کتاب کې مو ذکر کړي کله را پاسې دا دعا وای دي ته علما اجابت یقینیه وای الله دعاګانې قبلې او باندې چې په شاشه بیا سړې کله سو پیری در دغه لپاسی او د سمات له پځبې خو چې پاسې نه کلمه وای سہاجتونه الله له پیش کا او د سمات او اهل المدالی کړي کړه درجه سړې و دي نو یې درځم دا حکم دی دني وصلې درځي و دي را پاسې دو بس دا کلمات دی وای ادا الله په حضور کې جوړې دی وړي حدیث کې دا چې بخاری شریف راغلي څوک چې را پاسې دو دا کلمات دی وای ادي نفس دعا وکنه دعا به الله قبلې او کومزو کومز به الله قبلې نو د دعا او د مز د دواړو د قبلې دو وعده الٰه العالمین کړي بیا سره می سواق وای هغه نفس بر الله حبیب دا ټول رکوع تلاوت کا دا ټول رکوع به څه کا ددا که چاله په یاد وي دني نو د دعاګانو کتابونو کې چې ډېرې خبرې د دعا وي او د قران غ الفاظ لګي نو به یو د سم سره راغستې شي مسله دا سره نو هغه کولاو کا دا یا تو نو وای یا د موبایل کې سره راوړای علما ولیکلي د موبایل حکم د قران غونته نه دی نو کدا چې به یو د سني ولې او تلاوت پکې کوي نو حکم اهل علم وای د قران غونته نه دی و چې حکم دې قران غونډه نه نو تلاوت په کې کې هو د قران درا غصوب را ثواب به دي ځکه قران ته او د ضروری دی او موبایل ته اهلیل مو فتوا دا سره چې او د ضرورت نشته نو دا اخیری رکوع به وي دا اخیری رکوع به وي اگر دا د سوچ یا څه نه وای چا چې دې کې سوچ نو کو کنه نو هغه دې نقصان دی یو ځل بلال رضی الله عنه راغی نبی رسول سلام ته د مس خبردارې ورکو دا الله حبیب جړل ای ورته قربان تاسو خو مخ کې ورستو الله رسول معاف کړي نو تاسو لې جړای نا ورته یا بلال فلا اكون عبدا شکورا چې رب مې ارس مخ کې ورستو معاف کړي نو زه د الله شکر گزار بنده ولې نه جوړېږم او ی الله بیگاش په پما سایه سندر علی ګریدار او کوي ولستا ابیا تا چې الفاظ وی لمن قرأها
ولم يتفكر فيها. بربادی دا آغا چال رجی دے اولوستو لو سوچ پکیو نکو. نگر دا سوچ آیا تو ندی. امخ کی شپی او درزی دی اختلاف ذکر تیر شو. شپا او رز کسی اختلاف دی. ناغتا سو سور بقرہ کیوا ہو رہے دے. ویدی کی نشانات دی دا اقل مند دا پارا. ایک اور قرآن اقل مندم کھولی. چال ترجمہ ورزی او پا قرآن پوئی. نو یو ختم کی وای چې قران کې با عقل من ګورم چې دا عقل مند کم کم صفات دي چې زه د الله په نیز عقل مند مو کبي عقل وګور دلته وای په سوره رات کې وای د اولل الباب ګن صفاتونه ذکر کړي وای عقل وال سوق دي الذين عقل من حق کسان دي یذکرون الله را یاد وی الله قیامن فولاڑا وقعودن او پناستا وعلا جنوبهم او پخپلو اڑخونو سر چپراتوی کولاڑ دے کناس دے کپروت دے نو دے اللہ یادے گورا دی کی نام دے دی پلو گورا سبحان اللہ وے لا الہ الا اللہ وے درو شریف وے او قبر دے مخیل دے کناس دے دے قبر مخیل دے کپروت اوم دی قبر مخیل دے اک ولاڑی گرزی اوم دی قبر زن کدن مخیل دے ویتفکرون او دی سوچ او فکر کئی فی خلق السماوات والارض پا پیدایش تا اسمانون وزمکو کی او دی وی ربنا ایزمونگ ربا ما خلقت هذا باطلا ندی پیدا کړی تا د اسمانونو اوزمکه بس بے فائدې سبحانك پاکی د تعالی را فقنا عذاب النار نو بچو ساتي مونږ عذاب د اور نا وګور دی انسان دری حالت ندی دین علاوه بني یا ولاړوي یا بناشوی یا بپروجوی نو اروخ اللہ یادی مراد تے اروخ را یادول دی او علماء یو مسئلہ ذکر کری وی کم سڑے بود ذاکرین اللہ کثیرن کے رازی چیر اللہ دیر ذکر کئی چی پا ولارا پناستا و پپروتا ذکر کئی اب یا کاغا ذکری چی کم و مسنون زدک خدا مونز دکونا دمون بد نصیبی دا چکمه دعاګانې شریعت کې نشته فارغه مو جنگ دې چې کومه اشتا غز دکونه ګور کور لچې د نکیږي مسنون دعا رحم له ناراضي نو اراده او کای چې داس دکای کور نرا بار کېږي دعا دا جمعه تر د نکیږي دعا دا جمعه نه بار کېږي دعا دا او دس چې شروع کې نو دعا دا او چې ختم کو دعا دا او دس ما دل چې ور د نکیږي هغه نمخ کې دعا دا چه بار روزی نو دعا دا تا طول دعا گانی دا خپل پیغمبر علیہ السلام پکار دے چه امت زدکی نم پا نور و گپ شپ و پا موبائل و تاویلی ماویلی اختیو کده دی پزی و یو یو دعا یا دولے کنا نو پا میاش کی او کال کی مو سمر سمر دعا گانی یادی کریوی دیو جنوی بو امت کا پا عمال و راغ ہے نوی دمر عمال دی چه منکراتو لبدی ازگاری گیم نا اے کور نتر اوزی بجتا سردا غمی چیز مسنون دعاگان یو ابی اوی رز پٹھی لزم از دکان لزم از مدرسی لزم دمر دروش شریف بنن واب و شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمہ اللہ مہاجر مدنی ای خپل لکی داویلی چیز دا کور نروزم مدرسی پوری دمر مزل دیدی که وزدا دا تلاوت کو ادی که بدمر ذکر کو دغه چې وسړې وای چې زما مدرسې لا او زما دکان پټی لشن منټلار ته دې باور چې روزي ګوري و چې زګرا سره مرګره دې دې کار په مې وباسي سب خیال دې زکه دې کې چې څوک د سره مرګره شو هغه دې دا و یو هغه دا و یو فلاني دا سی وې ارسنه وېسته د سر مدرسې پر چې شل منټ حافظ قران په شل منټ کې یو پارا تلاوت کوي
کنی که خپا کلار کلار وی نو یه نیما پارخو بوشی نو امت که پا آمال راشی کنا نو ده منکرات و وخ بور سرنی نو ده از دکڑا پکار درو را وی زمونگ رب دا تا باطل ندی پیلا سوچ کئی کور زمونگ ده دین یوی سا ده سوچ کول حسن بصری رحم الله مشهور تابعی تیر شوه دی وی تفکر ساعت خیر من قیام لیلتن لغن تی سات سوچ دی طولش پی دی عبادت نا غوره دی اے تلک سات کی ناستی جی اخیر زسل پی دی ما نمخ کی پدی کور کی می مور پلارو ویسل راغلیو دا چر تلار اصور از پس بزسی او بس کمبر شم نو سوپ می پکار شي سوپ پکاري کی نا تاسو ګورئ کنه دا تاسو د مور خپل سره پکار شوی سمره د ژوندۍ بچی مور خپل پسې خیراتونه چې روزانه دی ګونه دی او پسې باندې کړی تاسو به تاسو بیا دی ګونه خلک باندې کی قسم دې ک تاسو سم سوپ د مور خپل کوي چرته یو پیسې د مور خپل دور لار سره جمع کړ په زورګونو کې مچ ته یو بچی کتلې جوړ دی یو پیسې د ما د خپل پسې شو د تا شان په سوچي ساتل کې پټي جنس شری کړلې اوبره وینواو لکه تا د مور خپل پرځې دومره نفلونه وکړ نو دا چې به تاسو بیا خلک کوي نو سوچ پکار دی چې بای ډیر عمر تیر شو او کډهر پاتې دی ادا ما چې مخ کې سوکل قبر می جوړ کو قربان میکو ما خپل خیرت جوړ کو قربان میکو لک سات سوچ او فکر دا د ټول شپې د عبادت نا دا غوړه دي حسن بصری مولا وای فکر یو آینه دا تعال استاد نه کایم خی بدایم خی لکه آینه کې سړې ګوري نو دی وای په زمانه به تور دا وای نو فکر یو آینه دا تعال بستانه کایم خی او استا بدایم خی سفیان ابن عوین رحم الله وای دا سوچ او فکر یو رڼا د چزړته الله وردن کی کلا ناکلا با سفیان ابن عوین رحم الله یو شعر وی اذا المرء كانت له فكرة ففي كل شيء له عبرة وای کله یو سړی ته الله سوچ او فکر نصیب کی نو هر شی د پاره عبرت دے هر شی د پاره عبرت دے اگر سوچ فکر دا زمونږ د دین یو ویسرا چې عمر ډیر تیر شو کو پاتې وي اگر بیگاش پتی رشما پکې د قبر د پاره سوکل دا نن رز دا په ختمه دو دا مبارک او رز د جمعې سبا شوه ما پکې سوکل دا سوچو کی صاحب کی ذات سبا لقمان حکیم رحم الله وای کم سړې چی आवाज کینی نو دتا اللہ دا سوچ فکر توفیق ورکڑی او سوچ فکر دا د جنت دا دروازی لاری دی چی تالا اللہ صحیح سوچ نصیب کو صحیح فکر در لنصیب کو نو دا زمونگ دی دیلی یوی سنا عبداللہ مبارک رحم اللہ وی و یو سړی تیرې دو په یو راحت باندې نو یو په لږه د مقبره وا او بل په لږه خلکو د ګندګۍ وو ګرځول ډیران نو आवाज ولا ور کوی ان عندک کنزین من کنوز الدنیا لک فیها عبرۃ کنز الرجال و کنز الاموال ای وای دو خزانی دی برکته والا دا قبرستان د خلکو خزانه ده خلک پکې خلک خخې کنه خخې پکې ادا ډیران د بالغه خزانه ده هغه دبره چې ګټلی او قیمتي خوراک یو کوغه څه شي ادا ډیران په شکل کې پروت ده وای دوه خزانه یو لوی برت ده درتا ابن عمر رضی الله عنه وکلا د خپل زړه خبره غوستو نو یې را بغه ویران کندراتو چې د هغه خلک بنو نا کندنا تو کې بودره د پډېر خفقان आवाज به اے نا اهلک اغستا اوسې ذل کی چرته نه اړل
دی کوی د چې به اوبر اسی او دا شار پروت ته غشر تلاړو دی کوټه کې چې بود پروت او غشر تلاړو نو بیا به ځان له جواب ورکو وای کل شین حالکن الا وجها هر شی به فنا شي یو ذات د الله پات کی دن کې وی دیو جن ګور سوچ فکر دا د دیوم د موږ د دین یو هسلا سوچ کئی دئی پا پیدائش دا اسمانو نوزمو کوکی او دین نتیج رو بازی ربنا ما خلقت هازا باتولا اے رب زمونگا دا تا ابس و باطل ندی پیدا کری پاکی دا تا لرا نو ساتی مونگ دا زاب دورنا ربنا ایزمون غرب انک بیشکت چی من تدخل النارا ارغ سوک چی وردنے کی تورتا فکد اخزیتا نو بیشکتا غشر من داو رسواکو وما لزوالمین من ننصار نشت دید پارد ظالمانو سوکم دادیان اے بازی معتزلو پدی آیات دلیل نیولے خدای دلیل اہل سنت و ادرس نلے اے دیوی سوک چی اور تا وردن نشو نو بس دا مومن نلے زکا اللہ ہوئی فقد اخزیتہو چی اور تا دی وردن نکو نو رسوا دیکو ابل دیکی اللہ ہوئی سور تحریم آیات زان سرولی کہیتم یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہو سپو جو نتیجے دی رویستا اللہ بخبل پیغمبر و مومنان رسوان کی پرز قیامت عدل دوئی چورتے وردنکو رسوائے کو نو دید آقول مردود دے زکر سوک چی گناہ کبیرو کی نو زمود اہل سنت والجماعت مسلک دارے چی دن نم دیمان دلکی گی نا پا گناہ سوک کافر کی گینا اکا پا گناہ سوک چا کافر کو نو دا دا خوارج و معتزلو ندے دا بیدین و خلقو ندے زکا پا باز ڈلو و باز ملیانو کی دا دی پا گناہ خلق کافر کئی تجیبی اولا خلق ہوئی دا معتزلو خوارجو نے نو خفا کی گی سوک پا گناہ اگر کپا پندونو گناہو ندی گناہ خشے ندے او دا تباہی اسباب دی و سوک پی دا دائرے دے اسلام نوزینا آنس رضی اللہ عنہ اید آیات سمانا دا و ایمن تدخلو نمراد دیدے کی دا تدخلو پا مانا دا میشوالی دے و ای تدخلو مقلوب دے دا تخلو دو اے رب زمونگا انکا من تدخل النار سوک چی دی امیشہ دا پارا اورتا وردنکو پا سبب دا کفر فقد اخزیتا نو تا اغر اسواکو اد صحابی تفسیر پا حکم دا مرفوع حدیث کیوی سید ابن المسیب رحم اللہ و ادایات خاص دی دا غچا بارکی لا یخرجون من النار چیب دا ورن دا کفر دا وجن روزینا ذکر اسطور پسیوئی وما لزوالمین من ننسوار دا کافر و بسوکم دادیانی نو آیات دا کفار و بارکی دے آیات دا کفار و بارکی دے ربنا ایزمونگ رب اننا سمعنا بیشکا منچیو اوری دلی دی بونگا منا دی اندی آواز کونکینا یونا دی لیمان چی آوازن کولیمان طرفتا ان آمینو بی ربکم دا چی ایمان روڑی پخفل ربانی فا آمننا نمونگ ایمان روڑی دے ربنا ایزمونگ رب فخفر لنا ذنوبنا نو بخنو کی منتظمونگ دی گناہنو جرمنو وکفر عنا سیئاتنا او لرکی زمونگنا خطایانی گناہن زمونگا وتوفنا مع الابرار وفات کری منسرد نیکانونا اید منا دین آواز کون کی نسوک مراد دی آیات کے
نیات رسول الله علیه السلام مراد دې لکدار غنو صحابو نمنقولی ایمان تا اوازونه رسول الله علیه السلام کول یاد دې نه مراد قران دې قران اوازونه لګی چرا شیخ خلکو ایمان راړی نو منادین یاد الله رسول علیه السلام نے یاد مراد قران نے اول قول د اکثر مفسرین دے او دا رست قولم د باز سلف نو منقول نے اکثر پدی دی چ منادین آواز کو ان کے رسول اللہ علیہ السلام نے ازنوب انا مراد کبائر دی او د سیئات نا مراد وار گناہونا جنو تکرار رانغے زنوبنا زمونگا غلوی گناہونا را تماف کی او سیئاتنا نا مراد وار گناہونا نیم ربنا اے زمونگا ربا و آتنا او راکی مونتا ما وعدتنا غچتای وادکلی زمونگ سرا على رسولك فجبد پیغمبران اخفلو ولا تخزنا يوم القيامة مرسواكي منغ پرد قيامت انك لا تخلف الميعاد بشكت مخالفت نكوی دخفل وادی فاستجاب لهم ربهم قبل ایدوی دپار رب دوی ورا مخک دعاګانې وی او دې کې د قبلې دوه دو کا زده دعاګانې چې پېښمنې وی عرب د قبلول او ادم کړي ا پېښمنې وخت هم دې جواب ته دلته وی فاستجاب لهم ربو دغه مخک دعاګانې چې څوک کوي فاستجاب لهم ربهم نو قبول کوي الله دې د پاره د دعاګانې د دوی د بازي سلفنا منقول دي وای چاله چې څه تکلیف ورسي نو دې دې پینځه پیری وای ربانا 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 الاغینا پس دې سوالو کی نو الله به نجات ورکی او مراد به پورشي دغه سلف ول چاوي چې دې باندې څه دلیل دی نو ګور دا آیات ذکر کو دې کې ګورې دې دې کې پینځه پیری ربانا ربانا راغلي اذ پیزه پیری ربانا نفس وی فاستجاب لهم یوزل ربانا راغه پاول یاد کی دویم زل په دویم یاد کی او دریم او سلورم په دی ور پسې یاد کی اپینزم پور پسې یاد کی وګور پیزه زلی را ربانا ربانا وی فاستجاب لهم وی د چاچه سہاجتی رپینز پیری دی ربنا ربنا وی ابیا دی دعا غواړی الله به قبول کی وی دا آیات په دلیل ده فاستجاب لهم ربهم نو قبل وی دی د فار رب د وی دعاګان د وی او رب العالمین فرمای انی یقینا زچیم لا ادیع نبربادو ما عمل عامل منکم عمل دی او عمل کون کی منکم نتا سنا من ذکرن برابر نک سړی او انسا او ک زنان وی بعضکم من بعض بعض استاسو د بعض نه ای یګور خزا او سړی د الله په ثواب ورکولو کې برابر دی کم ثواب چې سړو ته په کم عمل ملاویږي نا بزنا نو تم پاغي ملاویږي اے مونږ جمع سره موجو کوئی کور کيو الله حبيب وی دی وای د جمع را مکور کې بهتر دی ایسب الله لاغه ثواب ورکړي فالذین نوها کسان هاجرو چې وای هجرت کړي دی وَأُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ او رائشتلی شوی دی دخپلو کورونونا وَأُوذُوا تَكْلِفْ وَرْتَ رَسُولِ شَوِنِ فِي سَبِيلِ زَمَا پَلَارَكِ وَقَاتَلُوا
او غیر کفار سره جنگ کړي دي جنگي دي دي jihad کړي وقتلوا او غي وجل شوي دي زما در رب وعده ده لو كفرنا عنهم سيئاتهم چه خامخا لری بکم د دوینا گناهونه د دوی ولا ادخلنهم او خامخا وردن بکم دوی جنات جنتونو تا تجری من تحت الانهار چروان بی بهیگی بلان دی محلات و باغات و داغین نهرونا ثوابا من عند الله دا بدل دا طرف دا اللانا والله عنده اللہ دی اللہ سر حسن الثواب خیست بدلی دی وردی کی دنارینا و زنانا و طول و ذکر و فرمائلو زمک دمر محربان رب دے یو حدیث پاک کرا غلی دی چی دی آیات مبارک پا تفسیر کے نے وی بعض زنانو گیلو کچی دا سڑو ذکر قرآن کرا زی ادھا مونگا ڈوپا کرا نغے حدیث کرا غلی ام سلمہ رضی اللہ عنہ چی دا نبی علیہ السلام بی بی دا او زمونگا استاسو دا ٹھول امور دا دیو یاد اللہ رسول علا اسمع اللہ ذکر النساء فی الحجرہ زو خدا اللہ نا ناورم چی دا زنانو ذکر پا حجرت کے کڑی نو بی بی ذکر کو اللہ رو لے گل فالذین حاجرو من ذکر المونسا اللہ دا آیات رو لے گلو لا امام ترمیزی ذکر کڑی دا حدیثو او ای ها دا حدیث صحیح دا حدیث دے سندن صحیح دے نگر حجرت ذکر او کود ایمان ذکر واللنین حاجر و اخرجو من دیارے او دا زنانو ذکرم پکر آگے من ذکرن انسا برابر دکناری نوی کزنانوی او حدیث کی راغلی رسول اللہ علیہ السلام صحابو ته تاسو لا پته چې اول به جنت ته سوق زید الله مخلوقاتو کې نو الله او رسول خپو هي دا الله حبيبي اول به جنت ته زی فقرا مهاجری اے فقیران دی مهاجرین دی او سرحدات د دشمنانو مرچی پدای بندي مقابله ته ولاړ دی او ایو پکی مڑکی گی او زڑی دا حاجتون و ارمانون نا پورا رے ڈک رے او سشتنا چه ارمان پی بتکی اگا خپل حاجت پی پورا کی وَيَمُوتُ أَحَدُهُمْ وَحَاجَتُهُ فِي صَدْرِ لَا يَسْتَثِيُوا لَهَا قَدْوَا اے دی غریبانان مہاجرینو کی چیول بجنت تزی مرگ راشی سینے دا حاجتون نا ڈکرا خدا غیر پورا کولو سوستا غنشتا نه د کور وشتا نه د بل سو وشتا نو الله او ملائکه لوی لار شهید خلکو باندې سلام واچوي نو ملائکه وي زموږ را وستا حکم موږ له بشر سرغ منظور دي مو خوستا د اسمانو سي دونکي مخلوق يو او غره مخلوق يو اته زموږ ته حکم کوجي په دي خلکو سلام واچوي الله و ایدا زما بندگان دی چی आवाज زما عبادت کولو ما سره هیڅ نه دی شریک کړي اټول مرچید دشمنانو په دای بندې وي هلکو خپل منزونه او خوبونه کول ادای د کفار وبخنیوي کړو ادای دنیا نشمړ کېدل نو سینې د حاجتون ورمانو نړکی خدا غید پورا کېدو اس ورسرنو ملائک براشی او هر دروازه نبو وردن نشی و السلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار سلام دی پتا سو په سبب داغه شتا سو دنیا په غمونو پریشانو هجرتونو او فقیرو باندې صبر کړو دا حدیث دې د مسند احمد
دا د مسند احمد حدیث دی. نور اول جنت تبا مهاجرین وردن کیږي. لا غرنک خامخا دوکا کی دیوان چیتا لره مخاطبا تقلب الذین گرزیدن را گرزیدن دهغ کسانو کفرو چی کافر دی فی البلاد پخارنو کی متاعن قلیل فائدد لگغنت دالغنت جوننے ثم مأواهم جہنم بیا زید پاتکی دود دوی جہنم نے وَبِئْسَ الْمِهَادُ او بَدَ بِسْتَرَدَ دَا جَهَنَّمْ لَاكِنِ الَّذِينَ اتَّقَوْ لَكِنَ آَكَسَانْ چِغَيَّرِ دِذِذِ رَبَّهُمْ دَخْفُلْ رَبْنَا دَخْفُلْ رَبْنَ يَرِيگِ دَخْفُلْ رَبْدَ پِيشَ يَوْ مُلَاقَاتْنَ يَرِيگِ لَهُمْ جَنَّاتٌ دُوِدَ پَارَ جَنَّتُنَ بَي تَجْرِيچِ بَهِيگِ بَا من تحت هلن هاولان دی داغی دا نهرنا خالدین فیها امیشه بوی پاغی کی نزولا من عند اللہ من مستیاب وید طرف دا اللانا وما عند اللہ هغچ دا اللہ سرلی خیر للابرار نواغا غردی دا پارد نیکانو اذن کانو د پاره غوري وان من اهل الكتاب او يقينا بعض د اهل كتابنا لمن خامخ غسوب دي يؤمن بالله چی مان ساتي په الله باندې وما انزل اليكم او په کتاب قران او دين چرالي غلي شوي تاسو ته مسلمانانو وما انزل اليهم او باغ کتاب چرالی گلیشو او اغویتا یعنی تورات و انجیل شریف خاشعین للہ پدا سے حال کی چیدوی آجزی کون کی دی اللہ تا لا اشترون بی آیات اللہ ناخلی دئی پایاتون دا اللہ بانے ثمنن قلیلا پیسی چی لگی دی اولائک لهم اجرهم دغه کسان دوی لپاره بدل د دوی وای عند ربهم پنیز د رب د دوی ان الله سریع الحساب بیشک الله زر حساب کون کړي ادا د لمس کی بار بار د سریع الحساب معنی سره وای مرغ زر راضی قیامت زر راضی که سکول غواړي نو بس زر زر کا یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو اسبرو صبرو کئی وصوابرو ایوبلتوینا دا صبرو کئی ورابطو مضبوط کئی خپل سرحدات واتقوا اللہ دا اللہ نو یری گئی لعلکم تفلحون دید پارا چتاسو کامیاب شیب ور دې رسو آیات کې د سو خبرو حکم راغې ایمان والو تا یو ورته وي اسبرو صبر وکړي او د صبر درې مراتب دي د الله په طاعات او صبر وکړي د الله د نافرمانو نه صبر وکړي ادا دنیا د غمونو مصیبتونو زهره په غمونو مصیبتونو صبر وکړي وصابرو غالب شی په صبر کې په دې د دین په دشمنانو اے ګره کافر وای د کفر او د شیطان لپاره صبر کوي خزہ کونډي بچی اتیمانان کوي مال لګي او د شیطان لپاره وطن فریخ ہے نو وصابرو غالب شی په صبر کې د دین په دشمنانو چا د شیطان لپاره دارسن ورته دی نو ته د رحمان د پاره ولین ور تیریږي نو د صابرو یو باناوا غالب شی په صبر کې د دین په دشمنانو یک جهاد دی او هغه دور قربانای لم خیر وروته نو ته هغه غره په صبر کې کم نشي او ورا بیتو ربات ستوي اے اسلامی سرحدات مضبوطول چې
په اسلامی ملک باندې کافر حمله وکړي د دې ډېر لوی اجر دی. هلته یې سونه او اسلحه تیاری کړي چې کفار پر اسلامی ملک باندې حمله وکړي. نو د ربات فی سبیل الله ډېر لوی اجر دی. حدیث د بخاری او مسلم شریف کې راغلی رسول الله علیه السلام فرمای ربات یوم فی سبیل الله خیر من الدنیا وما علیها. ریوی رضی سوکی دا اللہ پلار کلی اسلامی سرحد دا دا دنیا و دا دنیا کی چیز دید دین غردی. ابن ماجا کی پسندی صحیح حسر او حدیث راغلے وی سوک چی اسلامی سرحد سوکی کئی او دی حال کے مرگ راغلے نو تر قیامت بددا عمل نامه بندي گنا. ځکه په دې ملک کې څومره منځونه کوي څومره حیا سره ژوند تیروي څومره مدارس دي څومره د دین کارونه دي. دا که دشمن راغلی وي او بمنو نو دا د هغه چا سرات دي چې څوک څه کوي د ملک اسلامي سرحد څوک یې کوي د دې تبرزک جاری وي او دیبا الله د فتنو نه پام نو امان ساتي. وګوره درې بات فی سبیل الله ډېر لوی اجر ده. اپ دې کې نور اعمال راځي. اصل کې علما لیکلي مرابطه څه کوي د عبادت فزې کې همیشه قائم او دایمه. مرابطه دې تموي دی یو مز نفس د بل په انتظارې دا که تو جماعت کې ناست یو ککور او دکان کې تاسو ګورئ مسلمانانو د ساري مزو نو کو دکان کې لکه پټی کې یو سات پس غړې له ګوري چې جبرانه لاړه نشي. اګه جماعت کې ناست نو غډېره لوي خبره را نو مرابطه ربات دې تموي دی یو مز نفس د بل انتظار کو. لکه صحیح حدیث کې راغلی نبی رحمه الصلاه والسلام تاسو له خبر نظر کو پاغ عمل چې الله په ګناهونه معاف کړي درجه په پورته کړي. صحابه کرام یې ولینا و یسبع الوجو الى المكاره جمع دې یخي وبدي اکل پکې لاسونه خپي موچوي تا باندې خې بدی لګي خو خو پورا پورا او دسته وکړو اسې لاسونه دې غړ نکړي چې وب په اسې ورتوي یا بعض اوقات کې سره بیمار دی او به بدل لګي خود سره راغې نه او تاسو دا ډېر لوی اجر دی. او علل مکار هداف د ځلې دی کې وو په پیسو ملاويږي او ډېر ګراني د پی پیسي ورکې خو او د سفاره او بواغسته او ډېر قدمونه جمعات تواوسته او د یو مز نفس د بل په انتظار دی. وَي فَذَالِكُمُ الرِّبَاطُ فَذَالِكُمُ الرِّبَاطُ فَذَالِكُمُ الرِّبَاطُ دری پیری د الله حبیب وی دې ته رباط وای دی او موږ نه پس د بل انتظار کول. وګوره په دې ثواب کې عام مسلمانانو برال خورباط اصل کې د اسلامي لخر شوکی دار ایته وای. علما یو حدیث ذکر کړی و یو د نبی اسلام زمانہ کې یو صحابي وفات وی په نه کمل چالي ده لکه نه چا گواہی نکولا. د یو صحابي راغوي ما او د یو شپه د اسلامي لخر سو کی داري کړي نو د الله حبيب په خپل مبارک الله سو په لحد کې کیو وی سو کوم استاد نه کوي گواہی نه کوي خو زه گواہی مچ ته د جنت یالو نه یو شپه د اسلامی لخکر سو کی داری کول. رسول الله علیہ السلام غزوه حنین چې کولو نو یسو په جنن بسو کایو یو صحابی قربان زبو وی خبره مونږ به غمه پراتی ستاره طرف نه شینا. نبی علیہ السلام چې ساری موږ درو ته صحابو ته وی خپل سو کی دار بولی دې کنا ایوی قربان نو دې دې الله حبیب مزم کولو مسکی قتل نش سلام یو ګرځول وی دا د استاسو غسو کی دار راغې دې کې صحابي راغې الله حبیب ورته وی بیگا کوښوي ته سورلای نه او شوکای نه دغه وینا الله حبیبا کا
کموز می کولو نو لب کوشوی مو دسماتی دا نور می تولش پسو کئیو کا اللہ حبیب ورد وی دین اپس کسنیت که بس دا یوش پرن لڑیر اللہ سپوشوی پا خبر آباری دیو جنوز گرو علماء ویزان ثواب کراوڑے پا دی مدارس و تبلیغ کی مشران وی چیز تبلیغ لوزی یو دو کسان دی سو کئی کئی اس پا مدرسو کم دعا ادری طالبانی نو کدی کی را واسطه چې دا یویش پیدا سو کوي د لسرا وی بس دا ورلړی را خالد ابن ولید رضی الله عنه سمر وی سره وی اس عمل می داسې نشته چې زه مې دو ساتم جنما د بخله سبب بشي ها یو عمل وی کدا الله د نجات ذریعہ ګرځولا اے د فوج مشرق دی ما یو ځل د فوج څوکیداری کول خپل باران ورېدو ټول شپه مې دی یو ډال دلان دي څنګه وی پتہ مې چې دا شپه به الله د مغفرت سبب جوړ کړي د بخنه سبب به جوړ کړي نو ربات یو لوی شی دی د کوم ملک سرحدات چې محفوظ ني هغه ملک په امن ني دلته حافظ ابن قیم رحم الله د آیات په تفسیر کې یو بل ویلي وی څنګه چې د ملک سرحدات دي او یو د هغې مرکز او دارالخلافه ده دا سیګور دی بدن کې زړه د الله د معرفت ځای دی دا د معرفت ځای والله محفوظ وي چې سرحدات محفوظ وي ګوره یو سرحد د شیطان د راتلو دا سترګې دي نو بل دا غوږونه دي نو دریم دا ژبه ده هر سړی وګوري چې زما سرحدات مضبوط دي که نه نو کټول رسته موبایل لګوري یو سرحد خو دې کټ وټ کو ها بای اټول رسته په غوګونو کې غشې ور کړې او هغه اورې د غوګونو سرحدات هم څه شو اټول رسته خلاص ذکر تلاوت نشتا غیبتونه او شغلې دي دغه شیطان د خلی په لار راځي دې د سترګو په لار زړه ته ځان نسی دیو جن راغلی غلط نظر د شیطان په زهریلو غشو کې او غشه کله دا غشه ضرورت ورسې او د سړی د خاتمه به شر سبب جوړ شي وګوره رب اعلی ملک به اعلی محفوظ وي چې سرحدات محفوظ وي خپل بدن کې دا سرحدات کې خلا سترګي او ګنا کده دې حفاظت چاو کو نزلب په حفاظت وي اګه سترګې ټول بے ځای دي نو چې سترګې ګوري هغه نقشې زړه ته راځي سچې غوګونه اوري هغه خبرې زړه ته وردننه کی سچې ته وې دا هغه سرات سره حاضر ته وردننه کی نو زړه به د الله د معرفت د پاره سم محفوظ شي چې سرحدات محفوظ ندي دیو جن حافظ ابن قیم رحم الله وای الله دې موږ او تاسو د خرابې خاتمې نه وساتي وې د خرابې خاتمې او اسباب دام دي کم شي چې په دې لار زړه ته ورکوشو او زړه کې زیونی وو نو په ځان کدن کې دا ټول کله او ټول مسلمانان ته ته کلمه د توحید وای خو ستا په جب باغ راځي چې کم لکه ده زکه دا زړه په منزلې د کټوي دي او جب په منزلې د سمسای ده نو سمسای چې ورکتا کا او کټوي کسی اب غروزی نو یو د خراب خاتمی سبب دا ده چې یو شی د سترګو یا د غوګونو د خلې په لار زړه تور ننوتو او هغه په زړه کې زیونیو نو چې زړه راګیر کو بس ځان کتن کې به دغه شی مخې ناراضي ځان کتن کې وسی د مونږ برستو وای سورې نساء کې د خلیل معنا واتخذ الله ابراهيم خليلا وای خليل ورتولي وای د الله د محبت نه بغیر د بل چا د محبت ځای پاتې نو تاسو ګورئ دا پښتانه باندې وای وای که څوک زاهد سره کې به ځای کړي او خو ځای پکې نشتا خليل ته خليل ځکه وای قسم دې کړه الله د محبت نه بغیر د بل ځای دوسه یو زلغ انت خیال کرال چې دا بچي دې څوک اله پښوي پس پینا گیر شوی اسماعیل علیہ السلام نو اللہ ورطا حکم رولی گولی دا بچے زبحکا نو چاڑے رواغستا او بچے دا مکین منا طرف تا روان کو دا خی
چې ګوره بچي پس پینا ګیره پیدا شوه خود خلیل زړه کې د زین نه دیولې چې ګنه د الله حکم دی راشي او دې دی بچي ته وګوري نو زړه به ال صحیح سالمی زما عزت مندو چې سترګې سوي سترګې محفوظ وي وګونه مخنن زمون وګونه سترګې الله دې ورحمېږي ټول راز سترګې سکے ټول راز وګونه سکے او ټول راز جب سوي عبدالرحمن بابا ګور ډېر خښ شعر لري دا یو شعر دی وای اف امانت په لحد وی چا چې ځان کو امانت په دې دنیا لحد کې باغ سره امانت پروتي چې سترګه په امانت دی او چې خیانت کوي ټول او سترګه خیانت کوي ټول راز غوونه خیانت کوي ټول راز جب خیانت کوي و ایمان والو اسبرو صبر کوي و صابرو او د دین په دشمنانو په صبر کې غالب شي و رابطو او سرحدونه مضبوط کوي واتقوا الله د الله نو یریږي لعلکم تفلحون دید پار چتا سو کامیاب شئی اگورا مخدر لطیرو اعمال طول بد دن وی خو پدی کی مراتب وی اتا سدام وارد کسوک غور شئی دا ناغور پزے کی دی او ناغور تا غور وی دیم دا اللہ پلیس پس علمانو کی سا دی ہر شئی بخفل مرتبہ کے ساتے دا عبداللہ مبارک رحمہ اللہ افضل ابن عیاض مزولی دی اول کې ډیره ګډه وډه زندگی وا بیا دواړو په شریکه توبه استه نو فضل رضی الله عنه داوی چې زما توبه دام در رب وعده مې دا چې تر مرګ ژوند په حرم د مکی مکرمه کې تیرو ای ابن مبارک رحم الله الوی فقیه او محدث ته و شپک میاشتې به درس او تدریس کول شپک میاشتې به سکول د الله لار کې jihad به کول د دې په یو مورچه کې یو jihad کې له کستی اجازه ته وغوښتو وای زم حرم ده دا ورته یو خزما ده خط زما یو دوست ته هغه ته ورکې او دا خط لیکلې فی سنه 70 و 170 هجری کې او یو قول مفسرینو دا ذکر کړي سنه 77 و 100 177 هجری کې دا خط لیکل خط سو فضیل ابن عیاض رحم الله ته اشعار لیکلي وای اے د حرم عبادت کون کیه چې طواف کې منزونه کې سعی کې عمره کې حجونه کې اول تدی اوخ کی پګیرا او پننګو وایي وای کوم دی وکړو د خپل عبادت بدر تلو بخ کار شي کته پدی فخر کې جزما ګیرا او غریوان او ننګي په خلو باندې دي وای راشه په jihad کې زموږ مخ زموږ سینې په وینو باندې رنگ دي ایمان سره وای د اوخ کو د وینو پر رنگ کې فرق شته کې نشته ناغه چې خطو کته په جغاس دا د دې خلکو هغه تقوا او د دې حقانیت ورور مې را لخوا نصیحت کړي د حرم عبادتم لوی شیره حکم ثواب چې په jihad فی سبیل الله کې هغه پسې څه کی دا حرم عبادتونه مور پسې نه رسیږي اشعار دادی یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انک فی العبادت تلعب من کان یخدب خده بدموعه فنهورنا بدمائنا تتخضبو اے دا حرمین و عبادت کون کیا کمونگ دیو کتو نتب تعلو پتو لگی چیز مونگ دی عبادت پنستا دا لوبی دی سوکم مخی پا اخ کلن کڑے نراش زمونگ سینی دا پوینو بان رنگ دی او کانا یتعب خیله فی باطلی فخیولنا یوم الشبیحة تتعبو
یو سړی چکر وي اسې اوس غلولو اسې ستړی کو او یو د الله په لاره کې ستړی کو د دواړو کې فرق دی که نه دی وایي تا به م ستړی کړی خو راشه سبا چې راخېږي بیا زموږ څونه ستړي شوي چې په دشمن معامله کړي ریح العبیر لکم و نحن عبیرنا رحج السنابک والغبار الاطیب ولقد اتانا من مقال نبینا قول صحیح صادق لا یکذب لا یستوی غبار خیل اللہ فی انف امرأ و دخان نار تلہب هذا كتاب الله ينفق بيننا ليس الشهيد بميت لا يكذب واذا الله كتاب دې زموږ من کې فیصله کوي چې ګوره شهيد مړ نه دي او الله او د الله کتاب دروغ نه وایي فوزیل ابن عیاس ته کتاب خط ورکو په مسجد حرام کې فلما قرأه زر فتعناه چی وی لوستو سترګونه اوخ کی روان شي وی ابو عبدالرحمن ابن مبارک رحم الله سی وی اما ته خو نصیحت کړی و وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد آله و اصحابه اجمعین الحمدلله زموږ را درس دې وخت شروع دې روزم رانیز دې دا سورز پاتی دی اللہ دی مونگو تاسو طولو تا دی مبارک میاشتی دی طولو عباداتو پا خطری کی دادا کولو توفیق رکی چی ورز زمون دی قرآن پا لستو عبادی شپمو او پروجی عبادی او شپمو پا تراویح عبادی نو سن طول مسلمانان ملاور توتڑی دا یو ډیر لوی د برکت میاشتا او نبی رحمه السلام فرمایي هغه سړی بد نصیب دی چې د رمضان د خیرونو نه محروم پاتې شو دیو جن دا مسله د وې زموږ سلف او بشپک میاشت رمضان پسې جوړل چې یا الله دې نیمګړي ژوند کې بیا رمضان راولي نو چې رمضان کې وې سوکل نو بیا به شپک میاشتې جوړل چې الله دا سموکل دا اوس قبول کړي دې کې عبادت تم لا اوتړای دا د سخاوت میاشتم دا د شا گاونډیان غریبانان وی نو دې کې رہی سره مدد کول الله حبیب اسم ډېر لوی سخاوا وای په رمضان کې ورځانه جبرئیل السلام راتلو بخاری شریف حدیث ته وای سخاوې دا سي شکرری سي کرریح المرسله لک هوا چر اوالو زی کې دیان بیٹول کلاو کړ لوی سخاوه او دا میاشت د سخاوه هر مسلمان ته پکار دی چې په دې کې په غریبانو په گاونډیانو په کونډو مالونه لګای دا عرب ګور د موتمرین او د چیزی ایمان خرچه کوي دا طلباء تاسو ملمانه دي او الحمدلله الله مسلمانانو په مالونو کې خیر برکت واشي هر څوک د خپل وس مطابق منډ ترړي وای نو دا طلباء رمضان دې تاسو ملمانه دي سمره چې نشاله کیږي نو د دې خدمت پتا شو کوي د میاشتې د فارش موږ درسم روان دي ګورز موږ د اتو بجو نه درس شروع شي بعض مسلمانانو خود سره سکارم نشتاو ککار وی نو کدا یو میاشتې چټی کی هیڅ فرق پېن راځي دا عرب اکثر رمضان کې چټیا نی وی او خاص کر دی اخر ورځو نو زنانم را دی گئی بر زمون ده پردیز ہے دی الحمدللہ کور کی دو دری زنانائی نو کل نمبر پا نمبر یادا سیل چه مشرا پا کیوزگار کی رازی ما شا اللہ دیری زنانا بچی کابل وی اوا بڑیگان پا گاڑی کی راولی پا سورلی راولی بیاور پسیزی دا سمر د خیر خبره چې سر خپل مور خپل لور خپل زنانا اغه د الله کتاب تراولی او به بوزي ور خپل زنانو کورونو کې مداشه وایدا برکت نیاشتا الله به خیرونه برکات راولی چې زنانه راشي خپل هم څه کوي خپل
پلم کوشش کوي او سن ټول اراده وکي چې ان شاء الله مونږ به لوی تراویح کوو ها بھائی اګه تاسو کې څوک کمزوري نه پلاستې کوي کنه شریعت خدا نه وایي چې خامہ خاطر بوډای او درې کې پناست کوا ک پناست دی وز نیجه تڅنی سره تکیا وها تر دې چې هم سام لا کې نیوي شي تراویح کې الله دې مو تاسو مسجد دی نه په ویته ګوښل ته ټول خلک دې دین نه خبر دی نو تراویح کې بازي بوډاګانو سکړي هم سه لا سکې نیوي دا رسول الله عليه السلام د صحابه په دور کې عمر رضی الله عنه دور کې بازي خلکو سکول د ډېر وګدو تراویح د وجه نه وسکول لاسو کې ویم ساده ونو جداو نوایي چې تاسو محله کې وای چې مونږ بغټه تراوی کوو یاو کوو به کته بیمارې نو د ځان د وجه نه ولي سعود خلک د خیر نه محروم کې او کستا د ولاړې وسنی نو پناستو ککن اګه د ناس تینی قرسې ځان لکې دا او چې پنور خلکو سو نو کو خیر د غنده د خیر او برکات او میاشتا دی کې الله رب العزت صرف سره متوجي شي چ الله زموند دې ملک او د ټولي دنیا د مسلمانانو په حال باندې ورخلېږي یک دی یو میاش کې مسلمانان صحیح متوجي شول او مونږه صحیح توبه وستا نو رب العالمین به زموږ استاد سو غټول احوال سکی اب سم کی الله زموږ خاتمه په ایمان کې یا رب خاتمه مو په ایمان کې او مونږه ټول الله د خراب خاتمه نو ساتي الٰه العالمین مونږ تا زموږ والدینو تا اصول و فروع تا مړو ژوندو تا حاضرینو غایبینو تا الله زمونږ مشایخ ټول تواړه او لوی ګناهونه معاف کړي یا الله زمونږ او د ټول امت مسلمه دینی دنیوي حاجتونه تر سره کړي او زمونږ او د ټول امت مسلمه دینی دنیوي پریشانای رب کریم ختمه کړي دعا غوړه اخلاص رسوم ر بیماران دی کورونو کې هسپتالونو کې دائمًا عارضًا رب کریم طول لشفاء کاملا عاجل ورنسی اللہ از اسمر مسلمانان و دشمنی ترم گنی دی اللہ تقادر و قدیر تمات زلون یو زیکول جی تدا دشمنی پا دوستی بدلے کے اللہ دے چاہ دا کورون و خبکانون دی پریشانی دی کورون روان دی اللہ تدا طول پا منز کے اصلاح پا خپل رحم و کرم راولے یا الله په ټول دنیا کې چې مسلمانان قبضه پټه کړو دي پریشانو دي الله ته مدد او نصرت وکړي الله ته د فلسطین د مظلومانو مدد وکړي الله يهود نسوارا رئی صبر معاونین دي الله په آسماني او عذابونو هلاک او تباہ کړي الله زموږ د ملک په حال رحمېږي امن او امان پکې راولي الله داګرانی پریشانی بدمنی دا ټول پکې ختم کړي رب العالمین الله زموږ دا درس او څومره ځینو کې علما او درسونه شروع کړي په خیر عافیت باندې الله اختتام ته ورسه او دا درس د ویونکو او ریدونکو او د ټول امت لپاره الله د هدایت او شریعو ګرځي یا رب العالمین د چا اولاد نی نیک عمل صالح اولاد ولور کی او د چا اولاد وی الله د والدینو د سترګو اخواله جوړ کی الله زموږ طالبانو په خدمت کې څوک منډه ترډې وي دعا ورته غواړي الله تی په مال اولاد کې خیر او برکات واچي الله تو ورته دوه جهان خوشالي ورکي او چا دا خدمات کول او الله تعالی درغلي وفات سي انا قبرونه دان وارات نډک کې د مغفرت نډک کې بعض مسلمانانو موږ سره مدرسه کې مدد کولو کاروبارونه ختم شي او کمزوري کې راغلي دعا ورته وکي الله تو ول بیا مخير وانه کې الله ته ټول امت ته مخير وانه کې الله موږ خپل کتاب لکې نه دا مبارک میاش د دې د برکاتونو یو مونږه محروم کېبا دروجو توفیق مراکې الله د تراویح او درسونو توفیق مراکې او زموږ د ټول دا مهنت خالص د خپل وجهه لپاره کې اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وکنا